السلام علیکم قدرمنو ګرانو اوریدونکو کتونکو ستړي مشئ د وایس اف امریکا ډيوه سهرنۍ خبرونه دي د بي بي سي نو پروګرام چې د همدا اوس پیل شو د دې خبرونه باندې کوونکی وګما جالوان او زاشفاق مومن تاسو ټول ته هر کلی وایو هیله لرو چې زموږ نننې پروګرام به اوري او پکې به برخه هم اخلي نن د ګل سهار د 2013 کال د اکتوبر د میاشتې 8 نیټه د په پیښور کې وخت شوې دی د سحر شپږ نیمه په کابل کې سحر شپږ او دلته په واشنگټن ډي سي کې د اتوار شپه ده او 9 نیمه بجې شوې دي نو یو نیمه غنټه په دې خبرونه کې موږ سملګری اوسئ او په 0012020500 او 03 په دغه نمبر باندې خپل نظر چې دی په پروګرام کې ټاکل شوی موضوع باندې موږ سره حتما شریکه کړئ چې کوم موضوع باندې موږ نن په پروګرام کې غږیږو هغه په پاکستان کې روان اقتصادي بحران دی او د آی ایم اف یعنی د نړیوال مالیاتي ادارې د یو پلاوی لخوا چې کومه روسته دوره شوې ده د پاکستان پاره کې په پاکستان باندې د عربونو ډالرو قرضې اغستلو په ترڅ کې سخت شرایط هم کې خودل شوې دي چې هغه ته دوی غکړې دي چې پاکستان باید چې وکړي او دغه بدلونونه چې دي هغه راولي نو په پاکستان کې ورسره د ګیس د بجلی او د روزمره د ژوند چې کوم سامانونه دي د هغه په بیو کې لوړوالی هم لیدل شوی دی حکومت وایي چې دوی د آی ایم اف لخوا ورکړی شوی چې کوم شرایط په هغه باندې غور کوي او نن هم عمران خان یوې غونډې ته په وینا کې ویلي دي چې دوی به د آی ایم اف لخوا چې کوم د قرضو اغستلو پاکیج دی د هغه په لړ کې هغوی اړختزي او هم دغه لکبله باید چې دوی عوام هم خبرو ساتي چې بدلونونه برازي او بيو کې بس لوړوالی راځي نو د آی ایم اف چې کوم ډلوا د هغوی د اندازو تر مخه پاکستان ته دا وخت د 10 نه تر 12 ارب ډالرو ضرورت دي چې د ملک اقتصاد چې دی هغه مخ پر باندې لاړ شي په دې اخلاص تاسو نظر پختو چې تاسو څه بدلون وینئ چې کوم بيو کې لوړوالی راغلي تاسو ژوند ورسره څومره اغیز لیدل دي نو ټلیفونونه کوي او په دغه موضوع باندې موږ سره خپل نظر حتما شریک کړئ او اشفاقه کولک شانتي نور هم په دغه موضوع باندې تاسو رڼا واچوي بالکل او وګما تاسو د پاکستان وزیر اعظم عمران خان 13 ورځ تلو پنجاب کابینه چې کوم دی وزیران دغه سره لیدل کاته شوې دي اگر چې په امریکا کې نن دی او پاکستان کې 13 ورځ و نو هغه بیروسو د خبري کانفرنس سره خبرو اترو په وخت باندې ویلي دي چې لکه مطلب یو امکان شته چې موږ د آی ایم اف یا د اقتصادي مرستو چې کوم نړیواله اداره د غینه پیسې واخلو او قرض واخلو د خبره په دې شکل کې کړی دا چې دی کله دغه انتخاباتو کې برخه اخستانو د خپل انتخابي کمپاینونو په وخت باندې عمران خان ویلی و چې موږ به د هیڅ قسمه نړیوالو مرستو څخه ډډه کوو بلکې د آی ایم اف او یا چې کوم دی د مرستو چې کومه د مالی مرستو نړیواله اداره د آی ایم اف هغه طرف ته بنځو نه به د غینه قرضې اخلو ځکه چې وړاندې پاکستان څومره قرضې حکومتونه اخستې دي نو د هغې بوج د لاندې دا وخت کې ملګیر دی او دغه قرضونو راوتلو دپاره به دوی خپلې کمې تګلارې جوړوي فیصلې به کوي خو داسې وشو چې هغه د قرضونو چې کوم په هغې باندې سود راځي یا د هغې چې کوم قسطواره ادایګي ده یا پیسې واپسي ده نو هغې دپاره هم پاکستان سره د وخت کې پیسې نه برابرېږي مجبوري بیا داسې جوړه شوه چې دی د 13 ورځ هم په خپله خبرو کې هغه دا ویلي دي چې لومړی ترجیح به هم دی چې کوم ملګري ملکونه دي چې ملګرو ملکونو کې دي عرب ملکونه یا د سعودي عرب دی او عرب امارات دي چین دی د هغوی په مرستې هغې نه به مرستې اخلو او په دغه مالي مرستو کې به بیا موږ د قرضونو واپسی کوو د هغې چې کوم قسطونه د هغې واپسی به کوو خو د ملګرو د بخښنه غواړم د آی ایم اف نه به موږ قرض نه اخلو خو اوس بالاخر دې ته جوړ شول او د اقتصاد پوهو لخوا دا وخت په وخت ویناګانې هم کېږي باید چې د پاکستان حکومت خپل ولس په اعتماد کې واخلي د ملک سیاسي مشران په اعتماد کې واخلي او هغې ته دا ووایي چې د ملک چارې اوس د آی ایم اف څخه د قرضو اخستو بغیر نه چلیږي نو هغې دپاره به زموږ ته دا ضروري وي چې موږ آی ایم اف ته لاړ شو او دغه شان د قرضې واخلو خو د آی ایم اف لخوا چې کومې قرضې پاکستان ته ورکول کېږي نو دا داسې نه ده چې ګینې په دې وار باندې دي سخت شرایط پاکستان ته ښودلي یا ورکړي دي چې ګینې دا
تاسو په خپل ملک کې چې کوم دینو دا لاګو کوي یا دغه چې کوم دینو پرځای کوي نو تاسو دغه د قرضو واپسی چې کوم دا بم په اساني سره وشي او تاسو چې کوم په قرضو باندې انحصار دی دا به هم راکم شي خو دغه اقتصاد پوه دا وایي چې دغه ګام پاکستان د لپاره د نن نشل 15 کاله مخکې پورته کول پکارو خو هغه باندې هغه وخت کې کار نه شو چې کوم حکومتونه راغلي او هغه صرف قرضې اخیستې وي او د اقتصادي مد کې یا د مالی چارو په مرسته کې مد کې وي کم داسې اصلاحات نه وکړي داسې قانونونه نه جوړ کړي داسې کم داسې یو منظمه پلان نه جوړ کړي چې پاغي کې دوی دغه د قرضو د واپسۍ لپاره د خلکو نه یا په یو څه طریقه باندې خپل چې وته اکانومي جنریټ کوي کنه چې د پیسو پیدا کولو یا د جوړولو یا د ګټلو یو وسیله برابر کړي و مطلب د پاکستان د ننه قدرتي وسایل هم ډیر دي دغه خلکو څخه د ټیکس اخستو چې کوم شرع د هغه په پاکستان کې د ټولو نه کم ده او وجه هم دغه د چې لکه کله د ټیکس پیسې کمې پاکستان کې خلک ورکوي نو په دغه وجه باندې بیا پاکستان ته زیاتې پیسې د خپل ملک د چلولو لپاره د نور ملکونو دی په قرض راوړي او په هغې باندې ملک چلی نو دوی دا وایي که چېرته دوی مخکې نه دغه د ټیکس چې دا کوم جال دی دا مخکې زیات پراخه کړی وی نو پاکستان ته به نن د پیسو ضرورت نه پیښېده دومره زیات نو همدغه وجه ده چې دې وخت کې ناڅاپي یو ډېر لوی بدلون خلکو ته ښکاري بیا د ټیکس سیوا کولو سره سره د ملک دننه د خلکو نه پیسې اخستو یو بل طریقه دار چې لکه کې د چې کوم د سيزونه دي د ضرورت استعمال د عام خلکو لپاره پاغي کې زیاتواله راولي نو چې اضافه راشي نو دا غینه په پیسې زیاتې پیدا کیږي به حکومت ته راځي دغه شان به حکومت چې کوم دی نو دغه بهرنۍ قرضه باندې یو سنه کنټرول راولي قابو براولي نو دوی دا وایي چې لکه اوس خپل ولس باید چې موجوده حکومت په اعتماد کې واخلي دا سړنکار دا وایي د اقتصاد چې کوم په هان دی غیم دا خبره کوي چې کداغه سي دی اون کې نو پاکستان اوس د یو حد رسیدلې دی چې لکه مطلب هغه خپل دغه قرض چې کم دنه په واپسې کې د ډېر لوی مشکل سره مخ دی او نږدې د ریپورتونو تر مخه پاکستان باندې اوس تر دې وخت 90 ارب ډالرو پورې قرضې چې دی هغه خودل کیږي بل خبره دا وکړه چې دی کې قرضې خو د 90 ارب ډالرو نوړېدلې دي خو د پاکستان په حق باندې دا هم دغه د چګنی دلته کې چې کومه اندازې استیمیټس په لګیدل د هغه پروژو د لپاره کومه پروژې چې پاکستان کې دی وخت په غي باندې کار روان دي د عربونو ډالرو پروژې دي یو پروژه چې راخلی نو په غي کې د عربونو ډالرو چې کوم دینو سرمایه‌کاري شوې ده یا چین کړي ده یا بل ملک کړي ده یا بل ملک کړي ده په هغه سرمایه‌کاري کې هم کتیر هفته ستاسو یاد وي چې د ریلوی وزیر شیخ رشید د خبره کوله چې په خپل د هم د مشرف په وخت کې حکومت کې پاتې شوی دی د مسلم لیگ غړي او مسلم لیگ نون هم په خپل وخت کې چې کله حکومتونه د ریلوی وزیرو دا غینه مخکې دغه سي نو دا سده چې لکه هغه خبره کوله چې د کراچۍ نه تر پیښور پورې چې کومه لیټل لاین 1 منصوبه هم ویل کیږي په دغه باندې 8.2 ارب ډالرو چې کوم دینو استیمیټ لګول شي او اندازه لګول شي و د پاکستان مسلم لیگ نون په حکومت کې چې کوم تیر حکومت مرکز کې دغه په وخت کې نو دی دا وایي چې موږ دوباره چې کله بیا پاغي باندې کار وکړو او دغه اندازه راپور موږ بیا تیارو نو دغه خرچه چې کوم وایي پاغي باندې مصرف د پیسو چې کوم هغه 8.2 ارب تر کم شو دی وایي چې په دې کې د 2 ارب ډالر چې کوم اضافه خودل شي ونه دا چې کوم کرپټ انتظامیه وا یا چې هر څوک لکه دا د دخلي خبره وا نو دی دا وایي چې دغه 2 ارب ډالر دغه کرپټ انتظامیه یا په حکومت کې چې کوم چارواکي دوی ځان د لپاره بیل کړي وي او د غرضو چې کینې دی کې به خورد برد وشي او دغه شانته کې په شپږ باندې به دغه لار جوړ شي نو پیسې به جیبونو ته لاړ شي دا د دخلي خبره وا نو دغه شانته کې غټي پروژې چې په هغه باندې پارابونو ډالر باندې مصرف شوی دی په هغه پیسو کې هم زیاتې پیسې چې کم دینو هغه خوړل شوی دي او یا چې کم دینو هغه ضایع کړی شوی دي نو دغه لپاره د احتساب اداره چې کم دینو په هغه باندې هم ډیر زور دی چې دغه خپل کاروایی چې کم دینو هغه سختي کی او دغه شانته کې دغه چې کم خړل شوی پیسې دي د قام یا د ولس پیسې دي چې هغه هم راوځي او دغه شانته کې د ملک خزانه ته لاړ شي بالکل نو دا زموږ موضوع ده نن قدرمن اوریدونکو په 0012050003 په دغه نمبر باندې بس تاسو ټلیفونونه سوشيبو کې اخلو تر هغه پورې چې پروډوسر صاحب ټلیفونونه واخلي غواړو چې تاسو باندې کو دغه سندره ورسته راځو او تاسو سره بغږی
اورچی بلیگی لگے تخیجی دا بے لگے لمبے زمان دزڑ نزینا اورتا ہجرا خاورے ریکڑم چاہتا ناری کڑم چاہتا اکڑم فردا او ابتدادا انجام پخیر چی انتہا بسنگ وینا انگار میں بیا دزڑتا زشو سمود پسمی دیا رکڑل دیدنونا گرانا دا گرانا ستا جدائی ہے ستا جدائی ہے گرانا دا گرانا گرانا دا گرانا ستا جدائی ہے ستا جدائی ہے گرانا دا گرانا بیلتون د غرونو او پسر راغې راکوزې مکړی رجوي سمسور ګلونا بیلتون د زړه پسر سورې کړم د مرګ بچو قیامتي رنځورې کړم وجودای خفنایم خف پدیم چی رقیب دیخ پلوینا پجدائے دیزا اختکڑم پخپل لاڑی زد چاہتا پری خودما گرانا دا گرانا ستا جدائی ہے ستا جدائی ہے گرانا دا گرانا گرانا دا گرانا ستا جدائی ہے ستا جدائی ہے گرانا دا گرانا پخلا بجنگ در سر وکړم د زړه کوڅې به درنه څنګه بیلوما پخو اشنا می سلام وایا بیا ورته وایم چې مهر نکړې میانا تن می دشنی نکریز پانا بہر تازہ دنن رنگ پوینو یاما تن می شجر مینا سمر دے بیلتون اکثر او وصال کلا کلوینا گرانا دا گرانا ستا جدائی ہے ستا جدائی ہے گرانا دا گرانا دا د وایس اف امریکا ډيوه خبرونه ده سهرنۍ خبرونه کې د ویژن پروګرام چې دی روان دي مسملګری اوسئ او سم ټلیفونونه اخلو د اوریدونکو فاروق اورګزی ور ملګری شوی دی د کورمنا ورته هر کلی وایو. السلام علیکم ورور. وعلیکم السلام. فرجانه زر څنګه یې؟ خیر جوړی؟
زه خایم مهرباني تاسو په خپل خیه الحمدلله مومن صاحب څنګه دې شپه د الله احسان دی ورستړه مشه سلامونه وعلیکم السلام ورحمت الله تاسو موضوع نن په اقتصادي هغه باندې دی کنه وو ګرانی باندې د چې څنګه خلک احساسوي د وخت کې چې کوم ګرانی راغلی دا څومره ګرانی ده بالکل لا خو رسی خو زمو چې کوم مشران دي چې کوم په واقع رسی او هم زیات بنظمی کوي لکه مخکې هغه کته خیالي مخکې سیلاب راغله د عوامي نشنل پارټي وزیر الله حیدر وتی هغه خپل جیب نه دغه تنخواه کوم آغاز دي متاثرین ته ورکړل کنه دو کدا اقتصادي لکه مقصد دی دو په خپل ګاډو کې تللای لکه خپل په ډیزل باندې تللای بیا حکومت دومره نه غریبي ده جو لکه خیسته خپل هوټلو کې غاو کې کانیو کې دا ټول سکوم منتخب شوی دا ټول د سرکاري پیسې دي کدیو په خلکو سره د تیر وزیر الله سکوم فرض هټک دي د کلونو خرچه د میاشتې د چای خرچه وا کدا د رقم کې نو بیا ملک ته ترقی کوي کدا د دیو په سرکاري خرچو باندې سینو ملک ترقی نشي کولای په داسې زما خیال د موجوده حکومت خدای د پارډیر ګامونه پورته کړی دي یا کوم وړي مسلې تاسو یاد کړل لکه دې ته وړي ځکه وایو چې دې کې په چې یو ارب ډالر چې کوم دین هغه په یو پروژه کې وخل شي دغه کرپشن وشي او هغه د چا جیبونو اکاونټونو ته لاړ شي چې کوم فرضي اکاونټونو دی وخت یادېږي تاسو بنن سبا کې خبر یاوري چې د سیاسي مشرانو دی یا دغه شانته کې د ملک زن نور داسې پوزي جرنالان دي د مشرب ذکر وکړو چې دغه په اکاونټ کې هم چې 100 میلیون راغلي و چې دغه نه تاسو کوول چیرې دغه سټوري اوسم پراته روي ګوري په اخبار کې هغه چې د سعودي حکومت ماته په تحفه کې راکړي وي نو دغه شانته کې ډېری پیسې چې هغه اکاونټونو ته لاړ شي د خلکو او دغه به رستو حساب ونشي نو دغه خو ډېری پیسې دي چې هغه ځای کیږي دغه حساب پکار دی ملک خوندینه تماش ملک خوندینه توکیږي لکه دا خو وسکه فلمو فوجي حکومت کوم دا خو راغله ملک مو دي تباګه ځکه چې دې منه لکه پابندي ولګيږي مو کم سے کم آزاد شوی 15 شپږ کال بکیږي آزاد شوی دي لیکن زیات حکومت خو فوج وکړل او بیا کوم او اگر چې د فوج نه علاوه حکومتونه چې هغه هم کرپشن کوي ګلا بالکل هغه احتساب نشته دی بالکل کدی وجه بل خبره فاروق اورغزي صاحب ګور دي کې د ټیکس قصه چې کم دل کدا سو ته د معلومه چې په امریکا په اروپا د نورو ملکونو کې ټیکس کسړې 100 روپۍ ګټي ما غبه د 100 روپو نه خپل ټیکس ور کوي که څوک زر ګټیم د 100 روپو نه بچ کم نه خپل ټیکس ور کوي که څوک میلیون ګټي که په عربونو ګټي د غربونو نه مغه خپل ټیکس ور کوي لکه هغه کس لکه یو خوار غریب سړی ولې نه چې دغه په کور کې ډوډۍ درک نه لګي خو کده کال هغه کومه ګټه کوي دغه به حساب لګيږي او په حساب کې به د نه تپوس کیږي چې تاسو څومره خرچه په خوراک شوی د څومره دی په تاګ را تک شوی د څومره دی په تیلو په دې شینو شوی د په کار روزګار د شوی د چې کوم پاتې کیږي د باندې ټیکس ورکړه شابه دغه نه ټیکس واخلي خو زمونږ دغه ټیکس نشته خو هغه حکومت تلار شي کنه مونږ څه کوم ټیکس کټ کیږي اخو د کوم وزیر اعظم دغه جیب ته سي نه زمونږ آلته کې د ټیکس نظام د سره هغه شانته کې شته نه زده غویم دلته کې تاسو د پته یا نه دلته کې چې د چا یو کوري کنه او دوه یا درو کمرو کوري د دوه درو کوټو کوري نو هغه چې کم دی د پاکستان په حساب باندې چې کم دی نو شپږ لک روپۍ چې کم دی هغه د کال ورکې ټیکس په خپل کور باندې خو دې لکه مخکې بالکل لکه د مخکې د موبایل کارډو باندې هو سکه لکه بیلانس سل رسی او کسل جامه کسل رسی مخکې به تقریبا 75 روپیا راتلې کنه دا بیا وراتلې صحیح هغه ټیکس دو هغه حکومت خزانه ته نتله بالکل هغه د دې غټو خلکو خزانه ته تل جيبو تل ټیکسونه نو او کدي چې کوم ټیکس لګيږي مقصد دا چې پاکستان خزانه ته تل نو بیا صحیح وا دې لکه مل ترقی کوله خدا خو مل ترقی نه کوي دا خو دین یو جنرال شي بل جنرال شي حکومت نه څه پاتې شي ورګه دې پر یو بل خبره ده فاروق اورغزي صاحب دې پسې چا یو دغه جوړه کړي و چې د ملک نظام الته کې خراب د سدي غي ډېر کوله مثال ور کړو وې د سوي چې د سکول یو پرنسپل و هغه ویل چې را یو د کوم ماشومان چې د دین یو روپۍ راغونډه کوي او په سکول کې د سسیز د لپاره پکار وي نو د سکول پرنسپل دا فیصله وکړه نو هغه د سکول استادانو ته ویل استادانو لګي د ماشومان ته چې 2 روپۍ راوړي دغه ماشومان چې خپل کور ته راغلل نو مور ته ویلې چې یاره مور موږ ته خو استاد چې کم دینو 3 روپۍ غوښتي دي هغه مور یې ولګي د خاوند ته ویلې وای سکول کې چې کم دینو د ماشوم نه 10 روپۍ غوښته شوی دي
نو خاون چې کله د بانک اکاونټ ته لاړ نو هغه ویل چې اوس د 10 روپۍ راوباسم نو راشه شل دیر شرا واخله چې سبا له نور تم پکاريږي نور سلام پکاري هغه شل دیر شرا واغستې نو تاسو اندازه ولګو چې کله 1 روپۍ پکاري او شل دیر شو تقلغي سور سي کنه نو په دغه حساب باندې چې زمنګ الته کې کله سړک جوړیږي سکول جوړیږي ودانی جوړیږي داغه د پر سرکار چې کوم هغه په سکول باندې چې کوم خرچه راځي په جوړولو نه هغه به 1 لک روپۍ خو چې کله بیا هغه شی دغه ترسیږي د بانک پورې دغه لوی حساب کتاب کیږي نو الته کې د حکومت په کاته کې بیا په اخره کې هغه سیس د 1 لک په ځای 1.5 لک ته رسیدلې خو مسله بالکل دا سره رسیدلې خدمت دلته نظام نشته لکه اوس دې تاسو کول څوک شته نه دي انده حکومت خپل کوي کنه خپل غل چې بل بشوک حساب بل دې ته خو غانه شي د کوزر اسمانه پرشته غو نشي د کوزر بالکل صحیح خبر تاسو خپل جوړي ډیره مننه کو فاروق روز تاسو دغه نظر شریک ډیره صحیح خبر تاسو کړه ډیره مننه ډیره مهرباني کوم سوم اسلام الدین رور ټلیفون کړي کورمنه د دوی نظر به هم شریک السلام علیکم وعلیکم السلام اشفاق بھائی تا وګما جلوان ته سپیشل سلام کوم وعلیکم السلام اسلام الدین ورستړه مشه څنګه له جوړي الله فضل اشفاق بھائی ته هي سیات د الله احسان دې تاسو دوګانی درو خوشاله اوسئ ډیر مننه بالکل موضوع مړه زبردست موضوع راخسته دا ایمو موضوع په خپل د کوم قبایلی سیمه پاندو اقتصاد خبره وکم بالکل نرخنامه اگرانی شوی دی هاري وشي کې ډیر فرق راغله دا او بیا د مو کومه علاقہ د کورما د نور قبایلی سیمه دوی نرخنامه مخکې نه کې ماته اګه په نور پاکستان علاقې کې بو شای په ورې ته مو په بل خستو به اوس کوم د افشار قانون کې بیا ځنه د ټیکسونه مونږ لری شي د خیمون نرخنامو کې هیڅ فرق نه درغله مغه کې ماته او دوی ماده د مو قبایلی سیمه دي کې ډیر دنیا ځوانان بیروزګار اثر د تعلیمونه کړي ایمو علاقې کې اول کور بور چته نه ملګری وارث کورو کې ادوی نور ټول بیروزګار دي نه دي څوره د پاکستان کوم نن سبا کوم ټیکسونه ولګولې دي ټول زور ډیر زیات ایمو قبایلی سیمه تروزي او بل خبره ده چې نور حکومتونه وروغلو نو شریف او د زرداری کوم حکومتو هغه خپل هم په ټینشن کې نه ده شوال هغه کا هر څه کولای خوم انتدان له سمل غار شو خزاني خلی دا غریبون پی ټی آی ولا راغلي دي ار اورې دي بل خبر نشته تقریر نه مخ کې بل څشتون اول دی خزاني خلی دي ظالم خزاني خلی دي خګتا کې کات کې درو په پاکستان مایان خپل تنخواونه کې تاسو لګ گزارا وکړو او د ماده سیمو کوم د حکومت ته دی ټول اقتصاد شوک نه خستای شینه چې حقیقت سره ار سړي سره خپل سرکاري خلکو د پیسې خزانه ته صحیح لوړ شي د کوم رشوتونه دا باندې شي نو ملک اقتصاد بالکل خکېږي بالکل او بل اشفاق بھائی بل خبره ده اول ایمو زیات څو پیسې د ټولمو په دفاع باندې لاګي دي سره لګ پریزام مخ وروړی چې دولغان تک سره وکي او دویمه خبره ده چې سرکاري تنخواهان نن سبا پاکستان کې ډېری شي دي ټول ویلي چې د سکول ټیچران شو تنخواه ار کول ار بجټ کې دوه تنخواه کېږي او حکومت د دوه مورد غوړه غا نه پرې کوي که دوه ډېر په تاسو په میډیا روشي خپل ځون سپو کې بالکل دا غلطه د مودي سرکاري سکولونو یو نه منا تعلیمي نظام د پرایویټ ول د پرایویټ کوم سکولونه دي هغه استادانو تنخواه ډېری کمی دي وو استاد سرکاري استاد په تنخواه د پرایویټ روغ سکول د پرایویټ روغ سکول استادانو تنخواه نه چلیږي او د سټوډنټس کې ډېر خټلنټ وی او خو قبلیات ورکی او د سرکاري کې سیستم نه وي نه څو پرې پاکستان کې حقیقت سره مخلص مشرون راغلي وینه او نه د پاکستان په ورځ نه بل ته په ناکامۍ رواني اسلام الدین روډ څومره خلک په دي چې دا وخت د پاکستان چې کوم اقتصادي حالت ته هغه د سخت بحران سره مخ دي او دوی بل چاره نه لري د آی ایم اف د چې کوم هغه بیل اوټ پیکیج دی یا چې کوم د قرضو غستلو هغه ضرورت دی داغه پرته د دوی سبل لاره هم نشته نو څومره عام ولس په دې خبره باندې پويږي چې دا کم نرخونه بيو کې زیاتوالی راځي دا هم د دې لکبله او په خپل آی ایم اف هم دغه غوښتنه کړي د پاکستان نه ټیک تا بالکل قرضا واقعي ټیکس پال لګي خو د دوه اقتصادي دوه خپل بانکونه چې کوم د موږ نو حکومت راغلی دوه کوم بانک دوه اکاونټ هغه اقتصاد ډیر خراب دا غبر برای دوه نور قسم پرند شوق بای واز د ټایم ریکارډ ډیر مننه تاسو نو هم اسلام الدین رو اوس هم عثمان خټک رور دی بالکل کارک نه ټلیفون کړی دی السلام علیکم
وعلیکم السلام وزمه خورتا ته سلمان ته پروډوسر ته ټول تاسمان د ستورو سلامونه او دعاګانې قبول کړئ. وعلیکم السلام ډیر مننه. سلمان نور بس د دې چې مونږ خو چې کله پیدا شوی پاکستان حکومتونه زیرا بس دا یو خبر اورو کوم حکومت چې هغه وي چې ما خزانه ډکه پر خدای له حکم چې راځي هغه وي چې خزانه خالی ده. دا یو روټین شروع شوی نن نسل کله مخکې یو حکومت هغه به چې د پاکستان یو انسان خو پیدا چې یو بوټي چې کوم دی هغه په 15 لک روپۍ قرض وړي دي هغه باندې هغه قرض دا انسان خود قرض وړي دي. او افسوس دا راځي چې دا خبره راځي چې په خپل کارونه خو لا ډېر آسان یار سره کولای شي خو عملی کارونه چې کوم دي ډېر کم کیږي. اوس تنخوادار طبقه چې څومره دا غنه خو ټیکس الریډي کټ کیږي هغه خو مجبور دی هغه ور کوي هغه نه خو سرکاري کټ کیږي. خو چې د کوم سرمایدار دي چې کوم حکومت راځي هغه وایي چې موږ به ټیکسونو کې اضافه کوو ټیکسونو کې دا کم خلک چې ټیکسونه نه ور کوي دا خلک به زیاتو اوسه پرې موږ سره دا هیڅ فائدہ نه ولیدل چې عام ولسته دا هیڅ فائدہ رسیدلی چې څوک حکومت راځي وایي چې بس ماته خزانه ډکه ملاو ده. عثمان خټک دغه د تاسو د ټیکسونو خبره وکړه د ټیکس ورکونکو په شمیره کې به اضافه کوو هغه اضافه تر اوسه پورې شوی نه د مسله دغه ده کنه. مقصد دا دی چې کوم حکومت راځي هغه چې موږ به د ټیکسونو د دایره کار چې دا بڑاو خلک وزیاتو خلک ټیکسونه نه ور کوي د سرمایدار خلک اوسه پورې چې هغه زیاته نه کړی د خلک غړ چې کوم حکومت راځي هغه چې موږ مگرمچ رانیسو مگرمچان رانیسو او نه هغه مگرمچ نه چا ټیکسونه راوخیستل او نه خزانه ډکه شو. نو اصل خبره دا ده چې کله وایي چې کانې کې راځي زما په سر لګي کنه ایو سندره دا چې کله چې حکومت نه راځي نو هغه ټیکسونه داسې ولګي چې هغه غریب ولسته عام چې کم صرفین دي هغه په سر باندې کانې راپریږي هغه ته وړه ګران سي غوړي ګران سي هغه ته کپړې ګران سي پیدا ګران سي د بچو تعلیمونه ارشي کې هغه غریب چړي ته بس هغه اصلي هغه اخري کار کې دا هغه د غریب چړي په سر باندې لګي. نو موږ چې دا نه وکړل چې یو امیر سره چې کوم دی یو اقتدار کې پاتې شوی سره چې کوم دی هغه خچرته عام سړي باندې ځون شروع کړی چې دا خسرای غریب شو نه بس هغه ورځ پورې هغه شان بختوري کې هغه امیري او غریب چې دی هغه غریبي. نو الله دا وکړي چې د پاکستان چې کوم د اوس حکمران راغلي دي چې دا د عمل پیو کې هم تخکاری نه ځکه چې دا زمونږ د ملک سیستم داسې شروع شوی دی چې په خپل باندې ټول کارونه کوي یار یو حکومت چې راځي او ډېر غټه دعوی کوي خو چې کله اقتدار تراشي او کله زینو باسي بل حکومت چې راځي هغه چې خزانه خالی ده نه کوي دا خزانه به کله ډکیږي. تاسو ته پته شته دی عثمان خټک صاحب تاسو ته پته شته دی چې لکه د پاکستان د چې کوم قرضه اخلي دا څه د پاره اخلي په دې باندې دوی هغه سيزونه د نور ملکونو نه راوړي چې کوم پاکستان خپل خاور نه پیدا کوي او پاغي کې خوراکي سيزونه هم راځي پاغي کې تیل هم راځي پاغي کې ګیس هم راځي پاغي کې چې کوم دینو لکه مطلب بجلی هم راځي هر هغه سيزونه لکه چې هغه په خپل ملک کې د دې کمې د پوره کولو لپاره د نور ملکونو نه راوړي او اخلي کنه. نو د دغه د پاره به پاکستان ته د سیوایي پیسو چې کم دین وغه ضرورت پیخیږي او دغه سي کله قرضه دی و نخلی نو د ملک نظام په ځای ودرېږي. ډیر مننه کوم دا اغلی خبره دا یو منټ قرضه دا اغلی او قرضه دا چې هغه صحیح استعمال خو دغه کیږي کنه بالکل خو لګال ته نه یو ارب ډالر راوړي نو دلته کې هغه کې 15 کروڑ ډالر کې هغه ولګي او 15 کروڑ ډالر کې هغه کې دونو تلاړي بالکل نو په دې باندې قرضه سیوا کیږي بهتر د قرضه صحیح لګیدل هغه چې ټول ټیکسونه نور ټیکسونه هغه صحیح خسته کېدل خزانه ته تل نو نن ودا حالات نه وکنه. بالکل صحیح خبر د عثمان خټک رو ډیره مننه تاسو ډیره مهرباني کوم خوشاله اوسئ. قدرمن اوریدونکو د وایس اف امریکا د خبرونه ده سهارنه خبرونه کې د بي بي سي نو پروګرام چې دی هغه تاسو په ریډیو باندې اورئ د دغه ترڅنګ په کور کې د ډیش سہولت وینو په ایجا ساتري باندې دغه خبرونه په ټي وي باندې هم کتل شي موږ سملګری اوسئ سوشي بو کې به د خويندو برخه چې دا دغه تر 2 بجو پورې دغه په پیل کې نو خويند د ځانونه تیار کی 001 202 205 او 03 په دغه نمبر باندې به د دوی سره غږی په ګرانی د موږ سره خپل خبري شریک.
قدرمن اوریدونکو د وایس اف امریکا سهرنۍ خبرونه بي بي شنو پروګرام ته وګیم سملګری اوسئ قرباني وګما جالوان او زاشپاک مومن یو واری بیا تاسو ټول ته هر کلی وایو او څنګه چې مونږه په پاکستان کې روان اقتصادي بحران او د دغه اغیز چې په پاکستان کې په مصنوعاتو کې د لوړې بیو په شکل کې لیدل کیږي د دې اغیز په حق لا اساسو ژوند باندې د دې اثر دی خويند سره بغږیږي خدا غینا وړاندې اشفاقه زموږ خبريال د سیرونکو سره خبري کړې دي چې آیا د IMF د مرستو بغیر پاکستان سره کومه لار شته نو زیاتره سیرونکو چې دي هغه وایي چې د پاکستان سره چې کوم لارې دي هغه کمی دي او په دغه سیرونکو کې ډاکټر سلمان شاه چې په پاکستان کې یو اقتصاد خوانه سلاکار پاتې شوی دی د اقتصادي چارو په دې کې د دوی خبرګون شامل دي دغه ترڅنګ ډاکټر طاهر حجازي دوی هم د ډيوه سره په دې حق خبري نو د دوی خبرګون په دې رپورت کې تاسو وړاندې کوو تاسو به لږ اندازه وشي چې دا وخت حالات چې دي هغه د پاکستان لپاره سره رقم دي نو تاسو دغه رپورت ته وښی چې ارشد حسین را لګل دي او ورپسې به د خويند سره غږی د اقتصادي چارو کارپوهان وایي چې د پاکستان اقتصاد د محل د سخت ستونزو سره مخ دی او د IMF په وړاندیزونو د عمل کولو نه بل کملار نه لري د خزانه په خواني مشیر ډاکټر سلمان شاه وایي د هیواد اقتصاد د محل د سخت مشکلاتو سره مخامخ دی او په تیرو وختونو کې د هیواد د بجلی په څنګه کې چې د کم بنیادی اصلاحاتو ضرورت وو هغه و نکړې شول او بيدرغه قرضې اغستل شوی او کو اوس حکومت دغه حالاتو نه وتل غواړي نو په هغه ټولو سيزونو به عمل کول وی چې IMF وړاندیزونه کوي कि आपका जो खसारा है मालियाती खसारा जो इस वक्त कोई 7% के करीब है तो उसको आपको 2-2.5% GDP का उसको कम करना पड़ेगा इसी तरह आपको अपने करंट अकाउंट डेफिसिट में खासी एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी जिसका मतलब ये है कि आपके जो एक्सटर्नल अकाउंट है उसके आपको पॉलिसीज बनानी पड़ेंगी जो कि इसको کنټرول में लेके आए هغه وای دا وخت مالیاتي خساره خوښه 2% ده او دا به د GDP 2.5% ته راوستل وی د دې ترڅنګ د جاری کاتو په خساره کې به هم ایڈجسټمنټ کول وی او د ایکسټرنل اکاونټ په باب له به هم پالیسیان جوړول وی او کو هیواد اقتصادي وده کول غواړي نو د شخصي سېکټر سرمایه‌کاري ته به ترغیب ورکول وی اخو یو بل اقتصاد پوها او اسلام آباد کې د مسلم یوت یونیورسيټي وایس چانسلر ډاکټر طاهر حجازي وای دا محل په ګرد نړۍ کې د پاکستان په نسبت د ګیس او بجلی بیې سیوا دي او د IMF وړاندیزونو تک وکتل شي نو دا پر ځای ښکاری बिजली की कीमत बढ़ाना पाकिस्तान में या पानी की कीमत बढ़ाना या गैस की कीमत बढ़ाना बहुत ही पॉलिटिकली अनपॉपुलर डिसीजंस हैं क्योंकि ये हमारे जो अवाम है उनकी परचेजिंग पावर से ज्यादा है लेकिन हमें समझना चाहिए और हमें बड़ी हुकूमत को इस पे هغه وای که هم په پاکستان کې د بجلی او ګیس قیمتونه سیوا کول به یو غیر مقبول فیصله وي خو موږ له په دې ځان په هول وی چې حکومت سره د دې نه بغیر بل لار نشته د پانګې نړیوالې ادارې IMF چې د پاکستان حکومت ته د ملکی اقتصاد خکولو لپاره کوم تجهیزونه کړی په هغه کې سټیټ بانک او پاکستان لا نور خپلواک جوړول د منی لانډرینګ او ترهګرو د مالی مرستو د مخنیوي لپاره د سختو ګامونو پورته کول شامل دي او خاغلی سلمان شاه بیا وای غني چې د پاکستان لخوا د منی لانډرینګ د مخنیوي لپاره تر دې دمه پورته کړي ګامونه ناکافي دي तो जाहिर है कि ये निजाम इस तरह से तो नहीं चल सकता उसको आपको टाइटन अप करना पड़ेगा दुरुस्त करना पड़ेगा और स्टेट बैंक में आपको बहुत ज्यादा महारत लानी पड़ेगी और उसको बिल्कुल इंडिपेंडेंस ऑटोनॉमी देने की बहुत जरूरी है और वही कानून भी वही कहता है هغه وای نه غني چې دا ګامونه به کافي وي مونږ ګورو چې پرستو کې د بینامي اکاونټونو معاملې مخه تراغلي او مقدمه په عدالت کې روانه ده یعنی دغه بشمیره بینامي اکاونټونو د لارې د پاکستان نه رقمونه په غیر قانوني ډول لګل شوې دي او د دې د مخنیوي لپاره به د بانکونو نظام لا نور سمول او سختول وي او د دې لپاره به په سټیټ بانک کې مهارت راوستل وي او دغه اداره به خپل واک ته پرې خودل وي اخو ډاکټر طاهر حجازي هم غني چې د منی
لانډرینګ او د ترهګرو د مالی مرستو د مخنیوي لپاره لا نور سخت ګامونه اغستل پکار دي. خو زیاتوي چې اکثر لا منی لانډرینګ د هغه هیوادونو ترمنځ کیږي چرته چې د خلکو لپاره د روزګار او کاروبار په موقعو کې تفریق وي. مطلب د دې دا دی چې د پاکستان خلک امریکای یا بل کوم یورپی هیواد ته رقمونه ځکه لیږي چې هلته د روزګار او کاروبار موقع زیاتې وي او د کاروبار کولو لپاره اسانه هم د پاکستان په نسبت زیاتې وي. نو باید پکار دا چې پاکستان حکومت د کاروبار موقع پیدا کړي او خلکو له کاروبار اسانه وګوري. ارشد حسین، وایس اف امریکا، ډیوه ریډیو، اسلام آباد. د وایس اف امریکا د خبرونه ده. اوس هم ټلیفونونه اخلو، خو اول هم میسیسیپی نه ټلیفون راغلی دی او شاه سوار مومن رور دی موږ سره ملګری شوی دی. د دوی نظر به هم شامل کو په خبرونه کې ورته هرکلی وایو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه خوري ته تم خره تاسو ته خیم تاسو خپل خیر. سلام. وعلیکم السلام. شاه سوار خان ستړی مشه څنګه له جوړ شته خده الله کرم در الحمدلله. تاسو څنګه جون سره شکر د الله احسان د تاسو دعاګانې دي. شاه سوار خان څنګه موضوع دی واوري دا سپی ویل غوښته سپی ویل غواړي موږ سره په پروګرام کې سم سره شریکول غواړي په دغه او جی زه دا موضوع تاسو ډیره ښه موضوع رانیولې ده او تاسو د موضوعاتو او د وایس اف امریکا په وجه باندې زموږ په وختونو کې ډیر غټ شعور روان دی. نو زه په چې زه خپل هم خپل نظر په کې شیر کوم. ها ضرور. خبره دا ده چې لکه لون اغستل یا د آی ایم ایف نه لون اغستل لا خدي او کبد دي. د ملک د چلولو لپاره زما په خیال چې د دې ادارې دی د ایواز پاکستان نه لید ډیر غټ غټ اصول چې ډیولپینګ کنټریز دي مطلب وس ترقی کوي ترقی په لار روان دي هغه د لپاره لون اغستل دا نن سبا یو ډیر لازمي جز ګرځیدل دي. خو زه دا خبره کول غواړم چې لکه موږ به د دې دغه نه څنګه خلاصيږو او ولې زموږ د خلک په دې باندې غټ ریاکشن ظاهري. نو دا غي به بنیادی وجه دا ده که تاسو سوچ کړئ د سونه مخکنی حکومتونو چې تیر شوی دي نو په د قرضو د ایشو یا چې کوم ګرانی راغلی دا د هغه په ټیکل کولو کې د هغه په کاونټر کولو کې دا غوي سره یو خپل پالیسی و. خو چې دا د کوم حکومت رااله نو دا غوي د څه وکړل چې هغه د خلکو په زړونو کې ډیره یو غټ خواهشونه او یو خیالي قلاګانې جوړ کړلې چې موږ به د آی ایم ایف نزان خلاصو آی ایم ایف له موږ لته ورکو دا کچکول موږ ماتو دا ټول خبرې وي دا د هغه د سیاست او د هغه د الیکشن یو د منشور یو حصہ و. اوس چې کله دا خلک رااله نو د خلکو خو همدا سوچو چې یو ډیر بهترین نظام برازي د کرپ نظام نه موږ ځان خلاصو. دا څومره افسران چې دي دا 80000 او 17000 او لک روپۍ تنخواه ده دا غوي د 3 کروڑ روپو دا بنگلې چې دي دا بنگلې په دینه غسل کیږي دا څونه سیاستدانان چې دي دا څونه جرنیلان چې دي څومره جوډیشري چې دا چې دوی څومره غټ غټ بنگلې جوړې کړې دي لکه د حیران کون خبره ودا شي چې 3 لک روپۍ تنخواه ده هغه د بچی سره د 500 لک روپو گاډي. نو هغه کارونه نه کیږي او واپس د غریب سړي لا واپس زور رااله څه شګرانیږي ګیس ګرانیږي څه شګرانیږي تیل بګرانیږي ډالر بخیږي. نو د دې شی نو اثر چې دی دا ټول په عام ولس باندې دی او په هغه غریب باندې دی چې چا دیاړي 1500 ده یا 800 ده یا د چا تنخواه په 15000 ده او یا 60000 ده. نو د دې یو ډیر غټ ریاکشن روزي منځته ځکه چې دوی لاول د خلکو له یو شان ځین جوړ کو او اوس کار بدل روان شو امغه د زړو سیستم باندې روان شو خبره. نو زما په خیال چې یو خطرې سو ګوري لکه دلته زوس امریکای تر غله ماو قتل دلته چې شي علي هم بم ټیکس ورکې ټیکس چې غټ کوچکور جوړه هم بم ټیکس ورکې چې گاډي علي هم بم ټیکس ورکې خدا ټیکس په صحیح ځای استعماليږي نو هر څړې په خوشاله ورکې ځکه چې هغه ته فیسیلیټی شته دي ګیس وتشتا بجلی وتشتا روډ وتشتا هر یو نظام ورته موجود دی. نو الته خدا شانشته دي. اوس که مثال راوالم د قبایلو نو قبایل سړی ته یو قبایل ته ټیکس دیواله ټیک داغه براشي په خبر کې بدل تا د ټینګې ډکې د هغه ټینګې خورا کا شو ټیک شو خو هغه ته د ټیکس ته کوم واغ د دې فائدہ هغه ته څو ورسېدله هیڅ فائدہ وته نه رسیږي. زما خبره دې سره به د عام مونږ چې ته روټي وي روټي به سره ګران شي هم د غریب سړي دغه کاروبار به سره خراب شي هم د غریب سړي کار خرابيږي. نو ځکه دا ما چې دې ټایم کې کچرته پوسیبل وي او ممکن وي
نو چې دی لکه سبسيډي ورکړې وي او په انیشل ټایم کې دوی دا ګرانواله یا دا ټیکسونه نه وی لاګو کړي سټیپ بای سټیپ چې څونه مخکې تری وي او د یو شي په علاقه رانیولې نو د ډېر ښه اثر راغلی. بل تاسو د سبسيډي خبر وکړه شاسور خان صاحب زه دا وایم چې ګنې سبسيډي په هغه حالت کې ورکول کېدی شي چې کله د حکومت سره په ریزرو کې یا چې کومه په خزانه کې سره سره د دوی خو چې خزانه هم خالی ده. بل خبره دا سیده چې دلته کې ځنې خبرې په دې سړنکارو چې کوم اقتصاد پوه دی غیدا خبره هم کوي چې د حکومت له خوا ځنې کارونه ځنې خبرې یا چې کومې مظاهرې وړاندې شوي وي او اوس دې وخت کې کمی کېږي یا داسې فیصلې وشو چې په هغې باندې خلک بلوه شول کاروبارونه بند شول یا ودرېدل یا چې کوم دی نو لږ د ځنډ ښکار شول. په دغسې څیزونو باندې هم د ورځ تر ورځه چې کوم دی نو زمونږ اقتصاد په ښکته روان دی. لکه یوازې زه برته لنډ دغه مثال درکم چې د شهباز شریف په نیولو باندې دی لکه ما په بل اوس په دې باندې یو اقتصاد پوه خبرې اورېدې هغه دا خبره کوله چې هغه دی اریسټ که وینیو دغه نه چې کوم قرضه راوباسي پیسې ترې راوباسي کېدای شي څو ورته ماف کړي څه ترې واخلي که ترې څه واخلي 10 میلیونه به ترې واخلي خو هغوی وایي چې په دغه ورځ باندې د پاکستان سټاک ایکسچینج مارکیټ چې کوم دی هغې کې تقریبا د 40 میلیونو دی او یا د دغې زیات چې کوم دی نو لکه تاوان شوی دی. اوس خو هغه تاوان ته خلته کې د چا خیال نه و که نه. اشفاق صاحب زمان دې خبره ته دغه وکنه چې ډیره خپل خبره تاسو وکړه چې په ملک کې یو معمولی غټ کاروشي چې هغه په دنیا په بین الاقوامي مارکیټ یا په انټرنیشنل اکونومیک مارکیټ کې دا غي ویلیو وی دا خبرې نو دې سره زموږ سټاک ایکسچینج انتهایی رالويږي. ټیک شو دوی یو طرف ته سوچ وکړو چې شهباز شریف ونیسه اوس نو بل طرف ته سوچ نه وکړه یو طرف ته تاسو سوچ وکړو چې ټیک د غرا ولا IMF ته ورشه خدا خو سوچ اونو کو کنه چې د غریب با کم ریاکشن ورکړي. درېمه خبره دا شو چې لکه ډالر وګورئ جی ډالر خوري ته نواز شریف حکومت هر شان کې زی ډیفرنٹ کوم نه خو هغه په دونه ټیکنیکل طریقې سره ډالر راوستو مارکیټ کې به انکو ډالر په ویلیو راکم شو چې راکم شو چې کله واپس زیاتېدو به یې 2 کروڑ ډالر راوړ مارکیټ کې به واچول. اوس دغه خو انتهایی غټ بزنسمنان دي خو چې دا د مارکیټ په سټریټجی نه کوي په هغه اکونومیکل ټیکټکس باندې نه کوي چې دا په هغه طریقه باندې راشي مارکیټ کیپچر کی نو دې تبع زما خو دې به خیر واچي زم اصل چې دا ډېر غټ بلندرزونه کی او دا ملک نور خراب لاړ نشي ځکه چې قرضیم د قدی بوالي او خلک نه با چندیم والی خو به هغه کارونه تل شي چې کم دی او پوها او صحیح یو اکونومیک ماهرین لپاره چې کوم ټیم پکار دی هغه ټیم به دوی سره نه زما په څه هغه ریزلټ شاسوار سے بل خبره دا هم کیږي اقتصاد په ما په نن دا رپورت یو کته غیدا خبره کوي چې پاکستان کې د نواز شریف حکومت ختمېدل د پاکستان تحریک انصاف حکومت چې کله جوړ شو په دغه وخت کې ریزرو یا په خزانه کې چې کوم موجود پیسې وي هغه محفوظ ساتي هغه دغه چې کوم ونه هغه 14 ارب ډالر وي. اوس چې کوم دی نو د دې 1300 موده کې لکه د سورج 13 شو لغه پیسې چې کوم دی نو خطه 8 ارب ډالر ته راورسېدي. دوی دا وایي دغه وایي چې دغه شانته کې د سټاک ایکسچینج مارکیټ هم په خطر روان یو دغه پیسې هم په خطر ځي نو یره دا چې لکه مطلب پر اتلونکو د 3 میاشتو کې دوی خپل پالیسی برابر نه کړه یا قرضه روانه خسته یا دغه چې کوم قسطونه واپس کول لغې ته بندوبست ونه کړ نو دا ول کېږي چې لکه دا ډېر لوی بحران ډېر لوی ستونزه اقتصادي په ملک کې پیدا کړي. یره چې د اقتصادي سره ګوري اشفاق صاحب یو بل ستونزه را روانه ده پاکستان ته چې کم منګ ورته د ساورن سټیټ کم ګارانټي چې دی شي پیک کې ور کړی ده. ٹھیک شو یو خبره دا ده چې بي کم د ګریډ لیست والا خبره ده دا خو اوس موږ صرف اندرونی تور باندې خپل اقتصاد کنټرول کوو. تاسو چې کوم په انټرنیشنل پالیټکس کې چې کوم گیم را روان دي دا خو ډیر غټ لوبي دي تاسو دې خبره نه خبرې یې. ٹھیک شو اوس د سره د ټیم په کار دی چې هغه د لوبیز دغه وکي مخنیوي وکي ځکه کدا چرته هم چې بذات خود خپل فیصله کوي او د خلکو د لوبیز مدد نه لري نو دا مشکله ده کدا کنټرول کی ځکه کتا څه اساغدار وګوري نو اساغدار په ټایم کې د پیپل پارټي کې څه ټایم کې چې د اوساما التدغه شو ویجه وشتل شو مړ شو هغه نه بعد کتا سو وګوري هغه د کریټیکل ټایم هغه ټایم کې ډالر 127 او 129 او 125 نه رسیدل. ټیک شو او زموږ ډالر په 125 او 129 کې روان دي لکه دا ډېر حیران کون خبرې دي کنه د یو ډالر سره 1500 کارونه ګرانیږي 1500 شینه ور سره ګرانیږي د ټولو بزنسمن لکه په پاکستان کې دغه په خیر د کاروبار سطح چې دا تقریبا 15 یا 10% برابرلی او هغه ټول پنجاب ته راټول شوی ده نور غونډې صوبې بالکل په ځای ولاړ دي. نو دوی د معاشي پالیسي نه اپناول پکار دي چې هغه اوپن شي
چې ستا انډستری روانه شي ستا انویسټمنټ راشي پر قرضوم نه کیږي ته به انویسټمنټ ټول نه امپورټنت شي دا چې ته لاړ شو انویسټمنټ راوړه د بار نه نو دوی په دغه باندې خبره نه کوي دوی وایي چې یو کرپشن ټیک د شهباز شریف دیونه شهباز شریف نه مسونه پیسې والی خاصه ستا کوم سټاک ایکسچینج پرې وته دا غي بس کاونټر کې نو دا شی نه ډېر امپورټنت دی زما په خیال چې دی هغه جذباتي سیاست ته او هغه امریکن کیسلز ان د ایرز ولا خبره ده نو زه امید کوم چې الله دې خدي زموږ پاکستان او موږ ټول سره خکېږو خو د پاکستان د سیاست لپاره یو ډېر غټه سینا او یو ډېر غټ انډرستانډینګ پکار دی چې هغه ماته تاسو شاسوار تاسو په امریکا کې دلته کې راغلي دلته کې خلک وکتل چې دا خلک څومره په خوشحالي باندې خپل حکومت ته ټیکس ورکوي د خپل ملک د اقتصاد او دغه خبرو څومره خیال ساتي څومره پروا کوي به چې کله تاسو موازنه د پاکستان کوي الته کې د خلکو احساسات چې ګوري څومره فرق کوي دغه یره جی د فرق ټکي خو به دې زګه زوبا سما ما خو برم دا خبره ملګرو ته کوله چې زموږ مشران به خبر کول چې زموږ او د اسمان فرق نو هغه کې دا چې زموږ اسمان نه یو ځای کې دی نشي د قیامت د ورځې نه مخکې کنه ٹھیک شو نو زمونږ او د امریکای او د پاکستان دومره فرق دی لکه نن موږ یو ځای ته تلو لکه تاسو سوچ وکړئ کنه چې دلته یو شی علي تاسو ما پته مونږ لګي لکه د $150 یا د $40 شي والے تانه به $100 کټ شي پکې البته دا دې کړی چې $100 کټ شي څنګه اوس دا شی ستلاشه پاکستان کې لاګو کا خو پاکستان کې کوم بدقسمتي زمونږ دادا چې الته موږ ټیکس واملی پراپرټي ټیکس موږ نوالي په کارت باندې مې وسه پورې غستو خو موږ ته د خپل ټیکس پته ونه لګی دا کنه چې زما ټیکس شرط لګیږي څنګه دې خلکو له به مداخله راولېږي پیسې به ورکړي خو اله به ورکړي چې هغه ته پته ولګي چې او ما ټیکس ورکو او زما په علاقه کې دا شی او شو زما په مملکت کې دا شی او شو لکه یقین کوي لکه ډیره د عجيبه خبره ده چې خلک پاکستان نه پیژني او ملاله پیژني دا څومره عجيبه خبره ده زمونږ لپاره دلته کنه وځو موږ هغه شخصیت یا موږ هغه پالیسي په کار چې د ملک یو امیج جوړ شي چې د دنیا په پیژن چې پاکستان په دنیا کې یو شته دی لکه یو ملک دی نو فرق او موازنه کول خو زم داسې د بیکاره سړي خبرې دي چې موازنه وکړي دلته دا غوښتل دي ډیر مننه شاسوار منصف ساسي ډیر مننه الله خوشاله ډیر مننه قدرمن اوریدونکو ټلیفونونه اخلو د خويندو نو دوی د ټلیفونونه وکي تر هغه پورې چې پروډوسر زموږه د دوی ټلیفونونه پورته کړی مونږ به تاسو باندې کو سندره ورسته راځو او سره بغږی
دا د وایس اف امریکا د خبرونه ده او په ګرانۍ باندې به د خويندو سره غږیږو چې دوی سګوري نن سبا سمره د بجلی د ګیس او دغه ترڅنګ د تیلو چې کومې به دي هغه لوړ شوی دی او کنه د دوی سره غږیږو نو موږ سره امرینا خورده او دوی د ټانک د ټلیفون کړي ورته کلی وایي. السلام علیکم. السلام علیکم خوجان تاسو هر کلی وایو څنګه یې؟ څنګه چې سره تاسو او مونږه خو تاسو په خپل خې شکر د مونږ دا پروګرام دې څنګه سره ګورو. ها په ټي وی ګورئ؟ ما مورته دې مزه ورکړي هر وخت دې روان کړی تاسو پروګرام ګوري. ها صحیح شو. نو ډیره مننه کو تاسو مورته زموږ لخوا ډیر سلامونه او ورته مننه وکړي چې زموږ خبرونه اوري. صحیح. امرینه خور نن سبا چې کوم قیمتونه دي په بازار کې هغه تاسو س بدلون ساغیس پکې ګوره لکه زیات دي کمی دي؟ تاسو زموږ د موضوع نه خبري خور؟ سبزی ډیره ګرانه ده خوري. ها سبزی په سبزی کې تاسو سس قیمتونه ګوره څومره فرق راغلی؟ څه؟ په بیو کې څومره فرق راغلی؟ سبزی ډیره ګرانه ده ګوبي 80 کیلو ده. سشي 80 کیلو ده؟ ګوبي کیلو یې 80 روپۍ باندې ده. ها بینډۍ په 100 روپۍ ده. دا په خوا ټماټر ډیر ګران دي خوري. او په خوا په نسبت څومره لکه ګوپی تاسو یاد کړ چې په 100 روپۍ یاد کړ نو دا څومره فرق راغلی لکه په خوا تاسو په سو اغستو؟ ها ډیره مننه امرینه خور تاسو د ټلیفون کولو مننه کوم. ډیره مهرباني. موږ سره چې کوم دینو سمیرا اچکزي خور راغلی ده. سمیرا خور تاسو ته قیمتونه خدای دې چې زیاته خاندازې په خیر راغلی. خیر په نصیب خو خورګان ستنه مشه. وعلیکم السلام څنګه تاسو ستړي مشي؟ او خیر یو خیو اشپاکه ته خیر. و د الله احسان دی. شکر الحمدلله. تاسو خپل خیر جوړی؟ او څنګه ما ډیر خسته موضوع راوړې ده خو اوس ډیر زیاته ګرانی جوړ شوی ده یو 2.5 میاشتې کېږي. چې بای کې هغه به 100 روپۍ یو نیم 100 روپۍ 200 روپۍ خامخا ګران شوی دي. صحیح. او دا څه وجه ده دا ولې ګران؟ تاسو پروګرام د سر نه واورید چې ولې ګران شو؟ او پروګرام د سر نه واورید دا راډیو د سم نه راکشي چرته سم ولګي بس بند کیږي فشار یا وسم نه راځي اوس یې فاتکه اوس سم ټول. سمیرا چکزي خور دا سیده چې ګوره کله تیل ګران شي ګیس ګران شي نو چې کله تیل ګران شي چې کله ستاسو زیاته د خوراک سیزونه غي درغي راولل کیږي نو هغه په گاډو کې راوړي نو د گاډو کرای ګران شي چې د گاډو کرای ګران شي نو همدغه شانت کې بیا غ دکاندار چې کوم وینو هغه دغه زیاتو پیسو چې په کرای کې ورکې نو هغه بیا زور د خلکو نو باسي نو خلکو ته خوراکي سیزونه ګران کی نو هغه دغه شانت کې په مختلفو اړخونو د سیزونه ټول یو بل سره تړلي او چې کله ټیکس کې اضافه راشي نو هم هغه کې بیا د سکار کیږي چې د ټیکس زیاتې پیسې چې کم دین هغه د چې کم دکاندار دی داغه نه سرکار اخلي او هغه دکاندار به د خلکو نه زور وباسي نو هغه د خلکو ته چې کم د سيزونه ګران کی نو دغه شانت کې به پورته شي. او بس نو بیا خېدی ما ویل چې تا ولې دی ولې عمران خان براسي دی شه دغه وو چې ارزاني به جوړ کړي وو چې یو شی نه تاسو چې ارزان وغه لاګران هم دغه وای چې لکه مجبوری ده لکه مطلب چې کاغذ سيونه کینو د ملک د چلولو لپاره پیسې چې کم دینو د غي بندوبست کول به ګرانه ده.
بس نو دوی په موږ باندې ګراني جوړ کی چې 15 کال پوره کیږي بس دوی به ولاړ شي بس بیا به وایي بیا به بل یو راځي بیا به هغه وایي زه بارزاني جوړوم دی به کوم هغه بیا باندې کې بس اوس موږ راځي چې اوس خپل ځانونه سپو او هغه خلک چې اقتصادي حالت کمزوري وي یا وسده سه کمینو هغه ته بسمره سختي او مشکل وي چې دغه شان ځان ته واخلي ډیر زیات مشکل دی وګني خور به زیات مشکل دی خاص کر د ودو د چې دا ولورونه زیات سو د ودو خرچي دي د ودو چې کوم خرچي کوي دا کم خوشیان چې ورته دا کم ضرورتونه چې ورپر کوي دونه ضرورت نه لکه کم زیات پیسې چې اخی او یو کوزدا کې چې خالص د کوزي خرچي زتا ته دروښایم یو نیم لک خالص چې راغی د دسمال راوړي یا دسمال ورته وایي پیسې ورته وایي هغه چې راوړي برابر یو نیم 2 لک روپۍ خالی حالت خرچه چې دې کم خرچه کوي دونه خرچه کوي اساس سمیرا چکزي خبره کومه کده غسیز مونږه اونو کو ژوند تیریږي دغه نه غیر او تیریږي خو نو ولې کوي به خلک مرغه پښتانه د بده مرغه پښتانه بس دا وس رواج کړی دي چې کوم یو نه کې هغه ته پیغور ورکړي دغه نه غیر ګوره کده سمال د سراوړي او هغه د سور کې او پاغي کې چې کوم دنو پیسې ورنکې د پیسو بغیر هم کې دي شي په زر پینا کې نو چې نه نو بیا به څه پکې اوس رواجونه دي چې اوس یو نه کوي بل ویا زیاده ته پلانې ته نور کوم دا غریب دی د ما سره جانداري نه کوي نه دا خبره سمه ده زمونږ خپل هم غلطي ده کنه ځان وسمول غواړي او سمیرې خور د کور خرچ چې دی خاصه مېرا خور بخنه غواړم خفه نشي هو مېرا ها نو همری خور چې د کورغه چې کوم سودا کول وی پاغه کې بیا لکه تاسو په خپل بدلون براولي لکه څنګه په دغه اضافه نرخونو باندې قابو راوستل غواړي څه پلان ورته لري پلان ورته لرو او موږ خو دا پلان جوړ کړی دی چې داسې به کوو په اول ورځ به خبره سم ورسره خلاصو کې را سره کوي را سره وی کې نه را سره کوي بس بیا درته موږ سره دوستي کول نه غواړو صحیح بالکل دغه رواجونه رسمونه چې کوم دی هغه چې مونږه بے ځای کو دغه ختمول پکار دي دا ډیر بیکاره رواجونه دي زمونږ مشران زمونږ ځوانان په خواري باندې ګټي بالکل ډیر مننه همره خور ډیر مننه کو چې تاسو ټلیفون کو او په پروګرام کې مبرخه واغستله خو اکثره چې د کور چې څومره هم سودا کیږي د هغه چارت چې د خويندو په لاس کې وینو بالکل دوی هم لک کوشش وکړي نو د خرچو کې کافي د غراتلی شي بدلون راتلی شي خرچې کمولی شي بالکل او کوچرته د سه په دو دستورونو کې اون خلیږي نو بیا قصه ګرانیږي ټول وګمې په دې باندې موږ مخکې د یو پروګرام کړو ماته یاد دي چې هغه په دې سه رواجونو کې رسمونو کې واده خادي کې چې موږ څومره خرچه کوو په کپړو باندې کوو په پیزار باندې کوو په فرنیچر باندې کوو په نورو سيزونو باندې کوو دغه پیسې عموما لباس یا جامې چې کوم دي زمونږ د ملک د نورو برخو ناراضي د هند ناراضي راجستان نه چلته چې کوم کپڑے ډېر مشهور دي په پاکستان کې د چوله د پلانکې د ډنګرې دغه د چولستان د غزين ناراضي د هند چې کوم دغه د ځان لا سټیټ دي نو هغه ځنه چې دا کوم سيزونه راضي د هند نو زمونږ د خپل جیب وتلې پیسې کپلکونو منګ لګونو پلکونو باندې تل کې هند زی ک منګه په فرنیچر باندې کې پیسې ورکو په ګران فرنیچر باندې نو کومګه په خپل کلی کې د خپل علاقې یا د خپل سیمې چې کوم جوړ فرنیچر دغه وکړو بس هغه پیسې په خپل ځای کې پاتې شي کومګه چرته د زیاتو جامو په ځای باندې دغه پیسې په خپل داسې زینو کې ولګو چې سرمایه‌کاري پیو سرمایه‌کاري دای چې دغه لکه ګټه تا ترازی بے ځای نه زی چې مطلب تا په ځای کې په پرس کزه دوی چې په واده باندې 10 لک روپۍ یا 10 لک روپۍ ولګولې پاغي کتاب ولورم ورکړلې پاغي کتاب کویدنه ولګولې په کالی دی ولګولې او په مختلفو نورو سيزونو کې هم ولګې دي نو کداغه پیسې ته په کاروبار کې انویسټ کې یا سرمایه‌کاری وکې نو دغه پیسې ته لا ګټه درکې اغاز د سینې چې تاول لګول لړ ختم شو ختميږي نه دغه یو ریټرن ته راځي دغه ته واپسی راځي به دغه جون پاغي روان شي کاروبار
چې نن تا دیرش لګولې دي د کال پاس په کم دین هغه د سلويختوي 2 کال پاس په کم دین هغه د شپېتوي بیا د 3-4-5 کال پاس په کم دین هغه د کروڑ نه وړېدلې چې ته پکې لګه خواري کې خپل ذهن هغه د پاره استعمال کې په زیاده دي چې دغه پیسې ته په یو خادي کې په ریواج کې په رسم کې ولګولې او غلاړې ختم شو بس سمته ونه ک نه غته ته واپس کې صدر کوي نه راته چې کم دین هغه ورستو څه پیدا کوي نو دغه رسمونه ریواجونه چې یو پلان سره وشي چې دغه طریقې دغه سيزونه چې کم دین لکه دا منګه خپل چې کم دین له کوشش په دیو کو دغه سيزونه راکم کو او اسه تاسو خو په کور کې لکه ګلان او دغه سبزي په خپل هم کوي بالکل نو اوس د زموږ امرین خو ټلیفون کوي ګوپی چې د هغه په 100 روپے دی نو لکه دا په پاکستان کې په اسانه توګه خلک په کور کې دغه کولی شي بالکل او وګما دا سده چې تاسو خبرو وکړل موږ په امریکا کې مدلته کې ملګری لګیو ځکه خپل مرچکی کرو په خپل کور کې دنه شوق د پاره دلته کې لګالتي کورونه هم لکه زمکه لري خلک زر د خبرو کوم وګما چې الته کې کستا جرب زمکه عزت په دغه سره ويم په چې خبره ز خپل زمیدار پاتې شم ذکر ته زم کنه زیر ته په ګارانټي سره يم چې ستاد کور د سبزی د ستاد کور د پخلی ستاد کچن د پاره چې کم دنه هغه کافی ده چې لکه ته پکې خپل ځان ته سبزی کری د خپل کور د پاره نو غستا ټول ضرورتونه پوره کوي خو بد قسمتي دار چې الته کې ستابس د چا خبر از مکم خړې رہی خو دومره څوک نه کوي چې خپل جامې خیرنی کې کپڑے خیرنی کې پټي توځي او پټي کې دغه سبزی وکړي لکه ځان پستړې کې ځکه چې الته کې خلک ناراسته شوی دي د چا خبره پاسانه د ژوند کول د شوی دي مختص شوی دي کو استاد سکول کې استاد دی الته کې نه لزر یا شل زره تنخواه اخلي هغه نه غواړي چې خپل کپڑے خیرنی کې ولاړ شي چې ته پټي کې لکارو کې کنه نو سمیره خور ته لا شو د دوی ټلیفون به واخلو او بابا ورو چې دوی په بایو کې څه بدلون لیدل دي السلام علیکم ستړي مشي وعلیکم السلام دوی د کار سلام کوم شپه کړو سلام وعلیکم السلام څنګه تاسو جوړه سمیره خور خیو تاسو خیو موږ خیو او سمیره خور څومره حد پورې چې موږ تاسو پیژنو نو زګومان کوم تاسو خو نه غواړئ چې دغه سبزی یا میوه په کور کې وکړئ نو څه پلان ورته لرئ کورونه دینه شو کړل زه په دې مشومان دي د کور کې د ضرورتونو ولا شان نه ویل پاتراشه فزاني دا کورونه کې ما کورونه ستاسو خیر مې انداسو چې درالو شته کله کوم دا څنګه چې زه تیار ځم تیار نه خام خانه لکه کرنه کیږي په کور کې لکه د نناس میوه سبزی کرل کیږي او د کیږي دغه کورونه خو نه خو کله او خپل کارونه چې لګي ها ډیر ښه او کارونه خو ته هغه سترګه کې کارونه هغه لکه پلک او دغه پلک کارونه کې مټر پیاز وګه دې چې ضرورتي شامل یا کارو او لکه په موږ ته په دنګړی باندې دا او دا شن ټول کارو چې کړلې کدو شن کارو ډیر خو خلک هغه ته نه نو څه کې موږ نورم لګي کورونه بازار نه وړو اسه خپل خرچو کې خپل سمیره خور لکه مطلب ګرانی راغله روانه د نور بم سیوا کیږي د ګرانی نو خپل خرچو په کمولو باندې تاسو چرته کا فکر کړی دی چې لکه مطلب هغه خرچي چې هغه بې ځای کیږي هغه کله کیمرا واست شي ک دستور دی ک رواج دی رسم دی چرس دی چې دغه سيزونو کې خرچي مرشي لګي راکم شي او ځان ته خبره چې ګرانه خو دې چې تاسو کوموري وجه ډېر سختي مور واج نه شو واسطه کنه نور کوم د سکول پیسې کوم د بجلی ګیس بجلی غلا فلکار نشي کوي خو وی کړه چې نه وابکای خو د سری وجه دی ودونو خدمت کې څنګه مون نشو پرېدل چې مو پرېدم یو بل خبره خوان د درانیر پرې کې سپکته شو نو هغه مون نشو پرېدل چې مو ډېر خرچه کړي مو څه هدو کې کومه کې نو زه دوره د کور خرچه سمیره خوردل د ورځ د شکار شو زما یو گاونډیو او یو می گاونډي ونه دغه خپل کې چې کم دینو د واده پروګرام را جوړ شو مونږه پکې راوغختو ښا نو مونږه اوس ما په خپل ذهن کې لکه دا لومړی ځل چې چرته واده خاده کې د امریکا کې د چا کور ته زم نو زړه کې مې دا کارل ریبل کول دلته کې مې د وګمې سرم سلا وکړه چې لکه ورزوخ نیم پوهه چې څه چل بکو خلکو سیره مې وروړي زمونږ پاکستان کې ځان سره چې ته ګډ چې لې بوزي یا څه کوي کنه مل چې دې سره به موږ څه کوو
او نو به مې بلې امریکایي غونډې و نغې ته مې ویلې چې مالي سره څه چلو کو نغې راته ویلې د څه کارو کچې یو گیفت دغه جوړ کنو گیفت کارت دلته ملويږي او لغره وخله پاغي کې بند کو یا چې کم دینو نقد پکې کېدنو د سي هغه پیسې ته خلک ورکینو دغه وشي نو خیر هغه سیس مونږه تیار کو سبا چې کم دینو ورځ د وادنو ما ځان خبر برابر کو سره د کورنۍ خپل لاړو پروګرام ته لکه زما خیال دا چلته کې بخ بلا دی ګونه باندې وخت پروګرام وي تاسو یقین وکئ چې مونږ ته ویل تاسو لومبه چې کم دین ولته کې زمونږ چرچ دی غي ته به تاسو راشي ملمانه بل تر غون شي او ولته کې بنیکا تړل کیږي او غون رسم به الته نو اوس چې مونږ لاړو لکه اوس پکې لکه په دې دومره غټ رش کې چې کم دین یوازې زه پکې لکه مسلمان ناستو مو ناستې مو خلک لګیا دي دغه مغه وشو رسم وشو او بس هغه نکاح میکاو تړل شو قصه ختم شو تقریبا څه د نیمه غنټې کارو چې مونږ راووتو نو اوس ما کس نه د پوس کو چې ما اوس بچرته زو خپل کور ته بس نو بیا زه حیرانو مې کور ته راغلم نو په مخام کې بیا دغه وک ټلیفون وکړ چې دا سوراشي دغه ته مونږ چرته څه د لکه د سره د سکلو پروګرام دی خچې مې سکلو یا چې کوم دی وبسکلو دی اکثر عموما په دغه سي پروګرامونو کې د شپې مخام ټیم کې به شراب مرافس کې نو ما ورته باندې وکړم او ویل راځم جاب مې دی جاب لازم او نشم کولای چې تاسو دغه واده نور هغه نه پاسته چې کوم دی نو اټینډ کوم کنه یا پکې برخه والم هغه سیس ما دغه کنو بیا د ملګرو سره مثال کولای چې دلته کې خو برابر کوري دي خشتمن خلک دي او ته د واده دی پروګرام ته وګوره ټول د نیمه غنټې مونږه خو په خلک ځان تبا کی لا بالکل داندې د فامسته و د سره و د څنګه و د دې خو دې خو سره یې څنګه و د څه نه کېږي چې ملمانه راوړا په دې تشتي چې دا شرف دې د خلکو د پر خو دې هم شرم دې چې ملمانه راشي هغه ټول یې ونه خو دې چې ونه سکلو د دې نه کوم خلک لنګړي دي نه خیر موږ دا و چې د اضافي خرچه چې په کوم کېږي کنه د زیاته خرچات چې دا لګ رقم کې سړی نو بالکل دې خلاف مو دا واده جوړې دې ګرانې دې دا واده سره سړی ګرانې ډیره مننه کوم سميره ډیره مهرباني کوم سميره خو اوس هم پښتنه کاکړ خور چې دا هغه مون سره ملګری شوی د دوی انتظار هم وسته ورته هر کلی وایو په پروګرام کې څنګه یې السلام علیکم شپږ وای تاسو سلام تاسو ته څنګه تاسو خور ته غته ډیر سلامونه راځه خورک وعلیکم السلام جلوانده څنګه یاست موږ خو مهرباني تاسو خپل خیر مزم شکر دی الله تاسو شکر دی څومره ګرانی وینې تاسو نن سبا یې ډېر ګرانی وینې پس شانو کې پس دې کې ګرانی د ناوکي په کور ګرانی د ناوکي په کالو ګرانی د کور نور خرڅه ګرانی د ارث ګرانی دي کاربارم تاسو ولر دې سن کوي کاروبارونه په ځای ولر دي موږ خپل علاقې ټماټر واغه ارزانو کوم دی هغه پروتي کډ ځای پروتي نه خرڅېږي دا شرمېدار خلک تا هغه دوی نه په کړیا بلکه مسکینه خلک مستره انده ډیر په کړیا دي بس ګرانیم زیاته ده نو څنګه تاسو بیا چې ګرانی زیاته شوې ده نو آیا شان غستل مکم کړی دي سره رقم لکه تاسو په کور کې څنګه حساب دی بس خپل کور خو شکر دې دا چې نور دغه دا باغونه د سبزیان د شان مش خپل دي غریب د پاره ډیر تکلیف دي صحیح او چمګاوړ کې خلک څومره فریاد کوي څومره شکایت کوي د دغه لوړې بيو ډیر فریاد کوي وړار سګرانی دا څنګه حکومت چې ګرانی راوست ارزانی نه راوست ولدارنګ ارزانی براولدارنګ بشیس یو سم نشته خلک فریادونه کوي بل خپل رواجونه به خراب کړ چې د ناوکي په کور باندې دوی 3 لک پر لګي 15 لک پر لګي 14 لک 16 لک پر کوټه 15 پر دسمال وی څنګه رواجونه خپل خلګون خراب کړ شرمېدار خراب کړ غریب مر شرمنده کړ غریب مجبور شولې چې بیا نه دا مجبوری تاسو پښتني خورچې تاسو دا کوم خبره کوي نو مجبوری څه ده چې دا مطلب غریب هم د بل سره چې کم دینو ځان سمېل ته کې یو کس دومره تاوان کړي زی مکمل کوي لکه مطلب کده اون کی غریب سر نه خلاصي یای پلان کې واته د ستاسو لوراک سرګړ دي بس پورته وي سمانه د پورته سلام ته کې خپل آلات ګور تاسو نه آلات هغه آلات چې لازم د آلات نه تر شرمېدار خو یو جوړه په 15000 کوي سونه د دوه کور کوي ته څه هغه کوي بالکل نو دغه سوچ چې خلکو کې شتم دی او بیا هم نه کوي نو ولې نه کوي
لکه بس به تعلیم دي اصل خلګر به تعلیم نشته. ځکه زه دا خبره کوم چې کله دغه سي حالات کله تیر شي واده خادي وشي بیا وروسته قرضداري ورته پور کې ولاړی ورته ټکای نو هغه وخت کې بیا چې کم دینو لکه د سره احساس وشي چې ما خو لکه غلط کار کړو چې په دغه رسم رواج واده خادي کې ما دومره تاوان کړو نو بیا غسیز واپس کیږي نه بیا کاله واپس کیږي نه بیا واده واپس کیږي سړی دغه پیسې خلکو ته ورکی نو خپل ټول عمر په قرضو لاندې تیر کی بیا زی مزدوري کوي هم دغه قرضو ته واپس کوي ولې خپل ځان ته جون خلک رانی. روحانه ریحان خورموس عملګری شوی د پښین څخه ورته هر کلی وایو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام. ستړي مشه څنګه له تاسو جوړې ساتم په خیر راغلی. خیر دې نصیب. څنګه یې شپه په خیر دې؟ د الله احسان دی. تاسو دعاګانې دي تاسو خپل خیر. الحمدلله شکر دې خیریت. زه شکر ده. وګورئ ته په خیر. زه خیم مهرباني روحاني خور. نو راوځم تاسو د موضوع چې د معیشت په اړه او تاسو نن د ودونو ولورو په څیر ته راوړل نو بس هغه پکې ها نو ماته ټول د ملک کوم د ملک خدمت باید ملک مش په خپل پورته کو ملک زموږ د ملک پیسې د شپږ پرسم برني ملکو ته ځي بارني ملکونه زموږ د پیسو غټ استفاده کوي بارني ملکونه زموږ د ملک په پیسو باندې غټ خران جوړ شوي دي غټ کاروبارونه زموږ د ملک په پیسو جوړ کړي دي نو دا چې کوم موږ په ملک کې د دې شي کاروبار په خپل روز نو دا د ملک پیسې چې د جابار سره نه وي ګرانی چې د هم مشکلات ځان ته جوړ کړی دي کوم تکلیف چې هغه مشکلات ځان ته جوړ کړی دي ولې یو خو د ملک معیشت ټیکسونه دي خلک ټیکس نور کوي اول په غلط پاري خدا د ټیکس نور کوي بل په ملک کرپشن چې هغه دورې قانون کرپشن دورې کې په ملک نو هغه ملک چې هغه په څو باندې نشي درېدلی دا د عمران خان د غم نه دی د عمران خان زمواریم نه د چوسکه عمران خان ګرانی جوړ کړ ګرانی به خامخا جوړېږي چې یو د ملک یو وزیر اعظم ولري او بل وزیر اعظم راځي نو هغه چې د خزانه لټوي خزانه خالی دي نو د چې د خزانه را د کوي د مجبور دي په ملک ګرانی جوړي هغه زور چې د خوارو در غریب وي د خوارو در غریب در کم خوارو در غریب وځي در هغه خوارو غریب وځي چې د هغه د ورځې 1500 دیاري ده یا هغه په یو ځای کې سیمټ لګوي یا هغه په یو ځای کې فرنیچر جوړوي یا په هغه په یو ځای کې د خټ کور جوړوي یا هغه په یو بټۍ کې د خښتو مزدور دي نو زور د داخل کوي درغه خلکو د دې شي زور نه دی وتلی نه دا شي د خلکو د زور د برداشت دي نو هغه خو خپل ملک خپل روحاني خور روحاني خور دلته کې دی دا خبر هم کوي کنه پرون ما په دې باندې لکه خپل د دی یو د پاکستان تحریک انصاف ګوند یو مشروا لګیا و مغې دا خبره کوله چې لومړی د حکومت کوشش دا ده په هغه سيزونو کې ګرانی راولي کم سيزونه چې د مالدار خلکو په استعمال کې راځي لکه غي دا وایي چې نو لومړی به مونږ دی دا وایي چې لکه زیات ټیکس پاغي باندې راولو او دغه نفس په چې کم دینو لکه مطلب کوشش دا کو چې لکه عام خلکو باندې ډیر زور را نشي خو مجبوری د بل داسې کم حل غي سره نشته کنه نو پاک صاحب ګور چې د یار څوګور دی په دغه ټیکسونه په غټ خلکو باندې کوي تاسو ته دا خبره کوله چې لکه تاسو ته دا خبره کوله اوس ګوره چې لکه ګرانی کپړی دي ګران کالې دي د زرو خبره کو په واده خاده کې موږ په دغه سيزونو کې لکه کیمرا ولونو دغه بای خود مالدارو د لپاره سیوا کیږي خو کومنګ خپل د دې استعمال کم کو نو دا خبره نه ده غني چې دا بل د پښتانه خو ماته ټول د پښتانه کور په دې خراب دی پښتون خو څه نه خلاصي په خبره نو یو سړی وای چې غوټه په لاس باندې خلاصي غاښتي ضرورت نشته چې خلاصه کړي نو چې نن د پښتانه خور لور په یو لک دیخ په لک تلیس باندې د چا کور ته سپارل کېدلې هغه به د معمول مطابق شي ورکولای زموږ ولورونه شپږ لکه د پښتانه ولور زموږ د علاقې د ورسېدي پات د څګزي علم ولور شي هغه 15 لکه شپارس لکه 13 لکه ولور دي نو دا چې زموږ ملک په دغه تبادي نو دا ولور اسی روحاني خو زمونږ طرفونو ته د سره د ولور رواج شته دی نه خو بيخي ما نه یاد چې چا ولور ور کړی په دغه
نو زموږ ولور زیاتې نو موږ دا وایي چې ولور زیاتې وایي چې د خوندې دا ورونه د دې تکلیف څخه خلک وباسي د ولورونه لږ کم کړي سم د معمول مطابق شي د ورکي چې خور په دې باندې ختمولې پکار دي پکار چې ختم شي ختمولې پکار موږ دا وایي چې ګوره د خور کم ضرورت څه دي د کالي منځلو ماشين دی د جوړېدلو ماشين دی یو استری دی یو د فنکې ضرورت دی د یو بسترې او د کمبلې ضرورت نه نو د په پلار باندې حق نه کیږي دا په پلار باندې کېږي باید چې د لور اکورا ده کې چې پلار د خپل وخت ولې په بل پیسې باراني ملک کې په کلونو ورکي په کلونو زری سپین سي دستانه پر سر باندې سپین سو د واده له په دوسه پورې انتظار دي چې د ملک ولور نشي ادا کول په ملک ګراني زیاتت ما ټول ټیکسونه کدي زیات کې ام پر موږ باندې اغیزه ولي ک تیل ګران سي ترانسپورت کو نشي درېدلې یو مریض به در هسپتال پورې ته کته پر 8 کیلومتره د ساره سپراتای کته پر 6 کیلومتره پرتای خو د تاسو 800 نه سور په ډرایور د کرایې د غواړي نو دا خو د غریب باندې ډیر بوج دی که یو سبزی غریب کور ته راوړي د سبزی 1 کیلو 80 روپۍ په 90 روپۍ د کیلو دی نو دا خو د غریب تر وس به شبار دی نو دا معیشت ما ټول د ملک د وخت خراب دی موږ په دې باندې د عمران خان څخه ګلان نه کو ټیکسونه چې دی هغه ته بڑاو سي هم د غریب زور دی نسی بڑاو هم پر غریب زور دی دا خالد مار خلک نه دي دا تاوان ګرد غریب مخلوق دی د ګیسټي یو غریب کور ته راولي یو دانګېټي د وچې د یو څه ځان ته د دوه د پاره یا سالن د پسې دوه د پاره یا د ډوډۍ د پسې دوه هغه ګران دي هغه که مالدار ورته غریب به ما د ټیکس ورکي بجلی څنګه سو غریب به ما د ټیکس ورکي مالدار به ورکي نو ګور په مالدار کې دا فرق نه راغلی نه دا د مالدار فرق سو د غریب د مالدار فرق ودی کې نه دی راغلی کتیل ګران سو پر موږ باندې تاسو ویني تیل ګران دي برا ګران ده وړي ګران دي وړه ګران دي سبزي ګران ده نو دا خو ګرځي د غریب د مالدار دواړه په یو څه باندې استعمالي بالکل نو شپږ نو موږ به څه وایو الله پاک دې په ملک امن راولي الله دې ملک کو ته تکلیف څخه په امان کې الله دې ملک عزت وساتي باید موږ په خپل د ملک معیشت برقرار وساتو د ملک اخراجات برقرار وساتو نو ځکه په ملک به صدقه راشي کاغذ سونه جوړوم د څلورو لکو د 5 لکو د هغه چې بارنې ملک ور کما کپڑا چې موږ لږه د بار ملک سره هغه کپڑا اوس نه استعمالو ما تا ټول ما ځکه سم په لا اله الا الله محمد رسول الله کا زه په دې خبره چې د سبزي سیر په څو دي د غوښې د په څو دي د وړو کونی په څو ما ته دا شي درک نه دی راوته ولې خپل خوند د کور د معیشت ذمہوار دي زه په دې نیم خبره کدی مال یو راوړي کلاس راوړي زه غواړم زه استعمالوم زه د غواړم د په ګرانه بای راوړي په ارزانه بای راوړي نو موږ باید چې دا وکړو چې له د خوند د کور ته سوچ وکړو او دا غو ژوند ته سوچ او را روان مستقبل ته سوچ وکړو خو موږ سوچ نه دی کړی شو اکثر موږ به سوچ په خپل کوو نو د ملک موږ په خپل به کنټرول کې راولو چې موږ نه راولو نو پر ملک هر ملک مسله ته د موږ سیوري هغه بیا خو د ذمہوار یو موږ په خپل یو کوم شي چې د موږ صبر وړي ذمہوار یو موږ په خپل یو چې موږ په ملک خپل شي خپل وګورو نو بیا به د موږ صبر نسیو نو موږ بارته په خپل قانون په لاس ورکړی دي بارته موږ خپل معیشت په لاس ورکړی دي خو یې موږ پیسې پورته کوي نو ما تاسو خوارو غریب په یو تعلق سره تلل کیږي الفاظ صاحب دا باندې دا ځان څه بالکل ډیر مننه روحاني پور ډیر مننه ان شاء الله مو سره غزل استومان راغل د کوهاټ نه ټلیفون کړو تر کله کو السلام علیکم تاسو ورته سلامونه کوم وعلیکم السلام سمو انتظار مر باندې او کو د وردون کې د میرا پیغام له چې ډیره خبره جنہ کوي ها غږم راځي هلو غږم راځي څنګه یو وګمې خوري زه خایم مهرباني تاسو په خپل خایه او خایم شپاک له ته خای وو د لسان د خورکې چرګم بانک پکې وته چرګانم شته دي او ها دا خو به ډیره خبره ده ګوره د خپل کور نه تاسو ته چې خبره چې بار نه د خوراک ضرورت به ډیر کم پیخیږي ځکه چې د خپل کور چرګان ډیری نو بیا هم ډیر زیاتی او
چرګم ډیر زیات دغه کیږي خان دا خبره ده زه نو مګزبه دا درته وایم چې تاسو چې بجلی ګران ده ګیس ګران دی تیل ګران شوی دی اور دا خبره نه ده ارڅ ګران دی چې بازار ته لاړ شي کنه د 1000 روپۍ 3000 روپۍ خو یو شی نه دی کنه ارڅ ګران شوی دی نن سبا چې نه کیږي لکه کپڑے سیندال سیدی الکان سامان سیدی خوراک سامان ارڅ ګران شوی دی ډیره ګرانی راغلی مونږ چې عمران خان تیر شي ارڅ به آسان شي مونږ ته څه پته وایي چې نور به ګران شي زما خیال دا خو منګه خبرې په دې باندې ووم کړلې کنه چې کینه د دې وجه دا نه ده چې کینه د عمران راغی نو دغه سره د ګرانی راغله بلکې دا خو د ملک اقتصادي پالیسي چې کوم وینو د 13 شو کالو نه پاغي باندې تر اوسه پورې کار نو شوه او دغه غلطه نتیجه یا دغه اثر چې کوم نه غم دیزي تر وته چې وستغه د ګرانی د غزه ته ورسېده جناوس ځکه لوی شوی ما سان شای نه دی لیدلې پاکستان افغانستان دواړو کې هر څه ګران دي او ما چې تاسو د بزیر زمزمه وکم ډیر مننه غزالی خور ساسه د ټلیفون کولو او په پروګرام کې موږ سره د برخه اخستو نو دی وای چې اوس بازار کې هر یو چیز ګران دی او دغه نشته ارزانی نشته دی نو بل دا و چې زه پیدا شوم ما چې ارزانی نه دیلې نو دا څه دا وګم چې لکه په کال 2008 کې چې کله موږ امریکای ته راغلو نو ډالر په 50 کیو ها 50 کیو او اوس چې کم دی نو هغه یو سل او شل نه وړېدلې دی کنه نو نیم په نیم نه هم زیات وخت نو دغه وجه د چې ګرانی د غلطو پالیسیو نه چې کم دی نو دغه زیات ورسېده موږ سره ګلمینا چې خور ټلیفون کړه غي ته بار کړو سلامونه خور وعلیکم السلام ستړي مې اشفاق مومن او ګما چلوا وعلیکم السلام ډیر مننه څنګه تاسو جوړه د الله احسان دې خو تاسو ښه خپل شکر دې څنګه همکاران مشه دي شکر ټول خدي خجول دي موضوع دی واورېدا او بالکل ډیر ښه اوریدونکي رااله ښه خبرې په وته ډیر ښه خوند وکړي واکې چې ګرانې ډېر زیات شوي دي تاسو خپل ګلمینا خو تاسو خپل کم پلان جوړ کړی دی چې لکه دغه ګرانې سره بسنګ گزاره کوي خپل کور دنه تاسو کم داسې سوچ کړی دی چې ګینه داسې زونه اوس چې مخکې به موږ زیات استعمالول پاغي کې له کیمرا ولو کوم هغه سيزونه چې بے ځای بم پیسې لګولې پاغي کې له کیمرا ولو ځنې رواجونه رسمونه چې کم دینو دا غینه لګزان را بار کو پاغي باندې خرچه لګه کم کو یا هیڅ سوچ مې نه دی پر کړی چې څنګه سختي روانه ده چې موږ مسر روان مطلب مې دا دی چې په خو به په کویدن د اخر باندې چې کم دی په دی باندې خلکو چې کم دی نو ډېر پیسې لګولې په کار دی چې هغه مسلګي راکم شي کنه یا درغه زیات روانه دي خو مې نه دي دلته چې موږ په کلی کې د ډاکټر د زوی کوزدا ولا ډاکټر ولراوړه ډاکټر له نو هغه موږ کوټ لورلو دغه د چت سره روانه په 5000 خالی و جوړه اخستې و د واده لپاره نو موږ تر روانه نو تناسي در روانه و د چت درې څلور جنې پرونانه ولې و درې څلور جنې لمنې ولې نو دا د ډاکټرانو د چالان کې د دې سره نیم خلاص دي موږ خلا د تعلیم وینا جاهل نه او تا خو د څه چې ګوره هر سړی خپل واسطه ګوري کنه نو نو چې یو سړی خرچه زیاته کوي خو هم غلط کار کوي خو چې هغه تاسو غږ راځي مونږ د دوی د ټلیفون په لیکه کې شور هم ډیر زیات و ډیر مننه ګلمینه خو چې تاسو ټلیفون وکړو قدر منوریدونکو زمونږه د بي بي سي نو د پروګرام برخه چې دا هغه وخت چې د هغه سره ترسيږي ډیر مننه کوم د ټولونه چې موږ په پروګرام کې راغله خپل نظر په دغه مهمه موضوع باندې شریک کړل راتلونکي پروګرام چې د هغه یو سټوډیو دی د پیغلو ځوانانو برخه او په دغه کې به هم په دغه موضوع باندې تاسو نظر غسل غواړو نو موږ سملګری اوسئ سو شیبو کې به تاسو باندې یو واری بیا باندې کیږو
قدرمن اوریدونکو یو سټوډیو پروګرام سره تاسو وړاندې حاضر یو قرباني وګ مجالوان او زاش پاپومن نن د ګل سهار د 2013 کال د اکتوبر د میاشتې 8 نیټه ده. موږ سره ملګري اوسئ په خبرونه کې به چې کومه موضوع باندې مونږه د بي بي سي نو په خبرونه کې وغږیدلو هم په هغه موضوع باندې تاسو نظر اخلو او هغه د پاکستان کې روان د اقتصاد بحران او کړکېچ او د دې د مخنیوي لپاره چې کوم د حکومت لخوا پالیسيان دي د دوی بچ کوم سنې تګلار دي وی هغه بس ډول وی او بیا د په عام ولس باندې دغه اثر او اغیز د پدې حق باندې منګه خپل سکمه پالیسي جوړې کړې دي عام ولس ورته کومه پالیسي جوړې کړې دي چې خپل خرچې را کمی کړي او اده چې خبره د دې سخت مشکل وخت کې خپل اقتصاد څخه قبل لاره هم نشته بالکل نو قدر منوریدونکو 001 202 205 0 او 03 باندې بس تاسو ټلیفونونه اخلو یو سندره واوري سندره فرسته به دغه بحث
مننه وژمه خورتا ته او اشفاق رور ته په ډیره مینا او په ډیر اخلاص سره سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. عظیم ارمان ورستړی مشي څنګه له جوړ سیات خده ډیره مننه وای زدي غم لکه دیوال کم توري خاوري زدي غم لکه دیوال کم توري خاوري تا تصویر غوندې تر عمر راته شاکه. نو یقینا ډیره خوندوره موضوع خدغه سندره چې تاسو پلی کله زما ایران سم چې زما ریډیو بل سټیشن ته واوښته څنګه دی یو نوې سندره و یو نوې انداز یقینا داسې سوبر خوند یې کاوه ډیر ښه زبردست ولګیده. خزه چې تاسو خوښ شو تاسو خوښ شوی نو او بل خبره ده اشفاق رور د موضوع په لور باندې براسمه زموږ پښتانه لکه څنګه چې زین اوریدونکو ذکر وکړي چې اخراجات زیاتی زموږ یو کمزوري ده د بدبختی ورته وای کمزوري ورته وای هغه دا چې موږ پلانینګ نه لرو موږ د یو کار بغیر پلان کوو پښتانه ته وګوره چې څه خرچې کوي د دې سره هیڅ پلانینګ نشته چې پلان نه وي یو شته جوړ شوی یو منصوبه نه کې جوړه چې زما به څونی آمدان دي او زه به څونی اخراجات کوم نو ترغه پوری به دا حالات زموږ وی ډیر خلک دا اوس موږ اوریدونکو ویل او ډیر خلک تاسو ویني چې دا 200 روپۍ به په جیب کې نه لري د ماشام د ډوډۍ غمنه لري او د فیسبوک پیکیج اخی او فیسبوک خامخا کوي دا فیسبوک لازمي نه دی چې کوي ولې کوي د څه د پاره کوي دا غډول داسې نور اخراجات زموږ د ودونو ذکر وسو په ودونو کې داسې اخراجات چې هغه ایست پښتونولۍ سره یو تعلق نه زموږ د رواجونو سره پر رواجونو باندې ولاړیو خو کوم چې اسلام مشتکم لار راشي چې تاسو داسې کوي کچېری موږ مثال راواخو د حضور صلی الله علیه وسلم د ګرانی لور حضرت بیبي فاطمه واده چې په کوم انداز سوی دی دنیا ته یو مثال دی چې هغه په څومره سادهګي سره سوی وو او حضرت علی ته د دې لاس په لاس کې ورکړ خپل کور ته ولېږله نو کدا چې موږ یو څه اخراجات کم کو او پلانینګ جوړ کو او دغه به ځای خرچي چې موږ د ماشام ډوډۍ نه لرو او زه فیسبوک کوم او 200 روپۍ 300 روپۍ د هفته پیکیج اخم یا 1000 روپۍ د میاشتې پیکیج اخم د څه د پاره اخم دا خو زما د کور د واړه شي د یو ګیس د بجلی بیل خو ادا کولای شي د 1000 روپۍ خو دا اخراجات چې موږ ودی ځای ته درولې چې موږ خرچې زیات دي پلانینګ نشته او موږ راشي به ځای اخراجات کوو بالکل هم دغه څه ده او بل دغه دا چې عظیم ارمان صاحب زمونږ دغه ته کې د پښتنو چې کم رسمونه رواجونه دي بعضی په واده خاده کې خرچي کول دي کاله کول دي کپڑے کول دي او دغه شانته کې خوراکونه کول دي او بیا چې کم دینو په دې کې د خپل تربور سره د خپل کلی علاقې د خلکو سره ځان سمول دي چې ګنيره ما دومره خرچه وکړل نو لکه مطلب په دې باندې به خلک ماوس تای نو زم چې ګنيره دغه سیز نه خلکو تراوتل پکار دي لکه مطلب یو دنیا کې ډېر غټ بدلون راغلی دی تاسو چې څنګه ما د امریکای مثال درکړل ته کې د خلکو سره پیسې خېډيري دي او په دغه فزول خرچو باندې غي دغه پیسې لګول نه غواړي غي ته داس یو دغه ښکاری اشفاق باید دلته یو زموږ د پښتنو د زموږ په سیمه کې د پښین سیمه خو لا بیا هم په دې کې دومره نه د خو بیا هم څه خلک په دې رواجونو کې وتلی دي زموږ د چمن سیمه د زموږ ورونه دي زموږ پښتانه دي آلته دومره زیات خرچې کیږي چې په واده کې وزوم ته کلاشینکوف ورکول کیږي په واده کې وزوم ته موټر سایکل او گاډي ورکول کیږي او د لکه څنګه چې خور ذکر وکي آلته د یوې کوز دی په یو کوز د باندې 2 لک 3 لک روپۍ خرچه کیږي پر میدان باندې پیسې تقسیمېږي ویشل کیږي دا د زنانو دي دا د نارینه‌و دي دا د ورا دي دا د دسمال دي دا د پلاني شي دي یعنی بيخي ډیره خرچه کیږي د څه د پاره کلاشینکوف زه ته بعد د کلاشینکوف یم زما په کلاود الله ضلع کې د دنیا بدی روان دي او تی ویني چې زما د لالا یوسف په نامه یو سړی دا وا ډیر سوري پراته ګلستان جرګه روانه ده د پښتنو د بدی د ختمولو د پاره او مشکل کلاشینکوفونه یو بل ته په ودونو کې ورکو توفه ورکو د پدې کلاشینکوف دی ور پوری سي دا کلاشینکوف ز څه کوم زخ په کار د چې هغه ضرورت ولور توار کم وخور توار کم چې د دې الته سبا ژوند ور سره وساوي د دې ژوند په دغه وی موږ د پیغور پښتانه ته صرف دغه یو شی تبا کړی دی چې پیغور ته ګوري ماته پلانای پیغور راکوي عظیم ارمان نور تاسو د لالا یوسف خبرو وکړه د ګلستان سیمه کې چې هغه د خپل کم کمپاین شروع کړی د څومره خلک ور سره ولاړ دي
ټول ولس سره ولاړ دی ته پښتون ولس چې څوک هم دغه خلکو په غم او په بدی باندې خوابه دی کالته هر قوم پروت کا سګزای دی کا کاکړ دی کا ترین دی کا بل دی ټول په دې بدی خوابه دي د ټولو قانون یو د بل سره بدی دا او یو د بل دونی بدبختی ده چې د دې وکلی خورلانه د بل کلی ته دا سړی نسی به ولا او دغه سی بورځي په خپل بورځي او دغه کلی چې کوم زنانه په دی واده ده هغه سره هم سړی نسی راکلای دی کلی ته دا رقم حالات دا چې دغه جوړ شوی اسه کداغه کمپاین دی بغاری وي کداغه کمپاین مخکې لاړ شي او دغه خلک هم سره ولاړ دي الله دی وکي چې دغه ټول خلک په دې آماده شي د دوی د خبرو تغوک کیدي او ټول صلح شي او امن شي نو څومره زر امکان شته چې لکه دغه کې دغه حالات بيخي بدل شي بالکل بدلیږي که زموږ پښتون کام مشران او دغه قانونو د دې علاقې چې کوم مشران دي الته کورې ودان علیمان ډېر سره ولاړ دي سیدان خلک دي دا مشران دا ور سره ولاړ دي پاروندم جرګه سوي او پاروندم د یو مړي فیصله سوي و نواب ایاز جوګیزای صاحب چې د پښتونخوا مې په مشرم دی په مشرانو کې حساب دی هغه ورغلی و عدالت یو جرګه سوي و د فیصله سوي دي نو دا حالات موږ پښتانه چې دا غشان پریږ دي دا کلاشن کوپونه دا بدی پریږ دي او دا بې ځای رواجونه پریږ دي دا بې ځای خرچې پریږ دي خپل یو پلانینګ ته پنجابي ته وګوره پنجابي په 8000 روپۍ تنخواه کې گزاره کوي او موږ چې په 1 لک روپۍ کې د میاشتې گزاره نو سکولای دا غو پلانینګ جوړ دی د پلانینګ تحت کار کوي موږ هیڅ پلانینګ نه لرو بالکل ډیر مننه عظیم ارمان ورو تاسو ټلیفون کول ډیر مننه کو خوشاله اوسئ ډیر مننه لیاقت توري صاحب ټلیفون کړه غي ته بهر کله وکړو اشرف ته السلام علیکم تاسو او ما ورته دوه احترامات باندې وعلیکم السلام ستړی مشه او ته ډېر ښه موضوع غونې دی او ته دې نیپ والا کیسه کوله او مسددا کیسه بل طرف لوډ شي نو اقتصاد ډېر کمزور روان دی لکه اوس موږ هر کې په بل سود نه راکوي ویلي ته هغه کې ته د ګورنیر چې هغه ګورنیر چې د خراجات او د خوراکي مواد خو زه خپل وزیر اعظم جناب عمران خان ته یو خواست کوم کاغه د دغشي لږ تقدس وساتي لږی نظر کې وساتي او بیا د ټول بریاضم ته زه اپیل کوم خواست کوم چې موږ د دوی دام راستو چې موږ د ویزو غوړو کې لیګل طریقې سره لکه امارات کې سین کو لکه مودي بریاضم کې څاو کړل یورپ د ایشیا د امریکا د او لکه استرالیا د څنور بریاضمونه دي سمو سزا ته ونو کې چې موږ د ځوانون بهر وزي نه شولو ایمل کې څو په دې ساخه شي لکه توري سره دورګه زرت دې خبره جواب در کوم ګوره یو خبردار چې لکه امریکا یا د ملکونه چې دي کدی ته څوک ویزه کول غواړي نو دا غي لومړی شرط تعلیم دی چې اعلی تعلیم کړي یو خبره ده دویمه خبردار چې د امریکای صدر ډونالد ټرمپ لخوا چې کم په الیکشن کې په انتخاباتو کې کم کمپاین او پاغي کې خبري بتا سوریدلی هغه وی چې زمونږ روزګارونه په خپل ملک د نن چې دی د خپل ملک د ځوانانو د پاره دی منګه د نور ملکونو د ځوانان نشو راوسته چې غیره شو زمونږ پر روزګارونو قبضه وکي نو موږ لا پکار دي چې خپل پالیسي داسې جوړی کو چې خپل تعلیم یافته ځوانان د نور ملکونو راولو په خپل ملک ول روزګار ورکو ټیک شو بل کې سم کوله کیمو اقتصاد معاشیات په کار کروان دی ویلور دی او په کور د موته جناب عمران خان صاحب د کار کروان دی کې د سکورو کې د شي چې مو په خپل خو درست ودرېګو ان شاء الله او دریمه کې ساده لکه څنګه ته مخکې خستی و او ایمو اقتصاد غلط پالیسۍ نه ډیر مخکې نه تقریبا 70 سال نه د سراوندې ته 70 سال ایمو پاکستان اپراشوال ایمو اپرادی 70 سال نه ایمو د پالیسۍ درګاوی روانې دي ایمو معاشیات ایمو اقتصاد دغه ته ورسې جنوب عمران خان ته مودا خوښ کوو چې د کرپشن نه د دغه کې ان شاء الله مودا کچکول لکه څنګه دی ویلي دا کچکول ماتيږي ان شاء الله د پنځو کولو کې وموچی خو امریکای نه هټ کار د نور بریه زمونه د مزدا مادات وکي او مد تعلیم یافته طبقه او د نور ځوانان څخه د چوتا کور کوالي تاوي چې دا مونږ هغه کې دا وګوري د متلیګل طریقې سره عمران خان دا وکي سوال وکي دا خواست وکي دا درخواست وکي چې موږ د ټول پاکستاني څخه بهر وځي ان شاء الله مو په خو درېداش ګوره لکه توري سي کې ډېری خبرې دي ډېری سيزونه دي چې لکه د سړی مخ کې زینو د خبر نور مګديږي لکه موږ به په دغه ملک کې د آبادی په کنټرول باندې لومړی لکه خیال موږ وکړو کنه
چې کپدې باندې منګه قابو راوستا نو زمونږه ظاهره خبره دي چې په یو کور کې ستاد 3 بچی دي او بل طرف ته 10 بچی دي نو 10 بچی به 10 ډوړې غواړي د ورځې 3 بچی به 3 غواړي او زمونږ د خلکو دغه سوچ بدلول پکار دي چې دغه شان په خپل آبادی قابو راولو نو بیا چې دغه لسو بچو باندې تر تعلیم خرچه کې او په دې باندې د کاروبار او د روزګار وسیلې ته برابرې نو چې هغه بیا څومره ګرانه ده او چې بیا کله ته دریو بچو د پاره کې نو هغه څومره ګرانه ده مطلب دا چې دریو بچو د پاره کې نو په اسانه کیږي جنوب اشفاق صاحب دا ډیر مخکې مو ویلو چې مو ډیر زیات اوور پاپولیشن دی بالکل مو آبادی د ډیره تیزه سره زیاتېږي هم په کور بوج هم په معاشري بوج هم په دنیا بوج هم په G8 په G20 بوج ویلي چې دا خلک مونږ نه رسیږي او په کور دې مو بچی ډیر کام کو او مو بچی ډیر په محدودي طریقې کو مو په کور دې دا منصوبه بندي وکړو او چې مو په کول بچای راوړو په کور دې 5 کولو کې درو کولو کې بچای راوړو دا خبره زه ټیک ونم او دا پاپولیشن با کم شي او بوج با او بل لکه مو خويندو خبره وکړه لا دی ودو په باره کې دي دا دنیا تړون دي قبيلو دي دنیا دي کابو دي دنیا دي کورو دي او د چې کورونو مولیدلې دي اشفاق صاحب ته لیوانه یو ته کړی دي لیوانه یو ته ودونه کی نو هغه خو په دین پیږي کنه هو معاشرینی او کورنی او G8 ني په ملک ني G20 ني بوج وروړي بوج شي بوج نو دا سیمنګ دا وایي چې لکه ډيري پالیسي ګوره دا سیدي چې لکه پاغي کار روان دي خو خلک په عمل نه کوي زمونږ خلکو ته چې کله دا خبرو کې نغي په نورو مانو کې واخلي او غي دا وایي چې نه دا خود سي چلې دا خو هغه چلې هغه خبري په خپل ځای سمې دي خو اوس که تاسو خپل گیر چا پیرو ګورئ نو لکه مطلب زوري چالزي اوس هغه چې دا غرانی راغله زوري چا د پاره د غریب نه بیا د خلکو نه بزور زی وستغه دي چې مخکې به منګه زما د وخت یاسي چې موږ په روپۍ باندې ډوډۍ اخستې ده اوس یې تماله په هغه د پلس باندې ده نو دا ولې د ګرانه شو نو ولې ګرانه شو وجم دغه د چې زمونږه په ځینې پالیسیو باندې په ځینې کارونو باندې په ځینې چې حکومت لګیا دی غي د لپاره کار کوي موږ په غي عمل نه کوو نو موږ ته مسلې په خپل سیو کیږي ډیر مننه لکه سیب او سوم نور الله مظلوم رور دی موږ سمل کړي د دوی ټلیفون ما هم واخلو السلام علیکم وعلیکم السلام سلام شروع او اشفاق مومن سے تا تو اگما جلوان ته د پیراده اورول منو السلامونه وایم وعلیکم السلام ډیر مننه اخو ډیر خسته غرونه دي یار بس ولا مومن سے بغره پډونګي باندې ناسم بس کوس کور کې سیګنل نه مې چې ځا کال به ورته وکی بس را ختم کال مې چې ورته وکی موسم څنګه دی موسم خو دلته بس د اوس د غزانو موسم دی او غزان بس خلکو کاټا کولی دی کو بس کورونه ته یولو نه بس شنه بنګ ودار دی بس موسم خو شین دی دستی خو یخنی ډیره زیاته لري کمبل نه بغیر گزاره نه کیږي به زیات ساړه دی او نو بس خلک خدي بدلته خوشحال دي بس ځکه چې دومره خرچات غنه کیږي دلته ځکه کلیوال ژوند دي موضوع باندې بس وای نور الله مومن صاحب کتا څه موضوع باندې زه څه خبره وکم کنه لکه اوس بل زما خبرونه کوي نو اوس کا سنا 53000 نه 52000 نه تور جو خطا 60100 کې سنا تولا دي کنه مومن صاحب او دا چې ډیزل بل زما ټریکټر بوتل نو تیل واچول نو ماته لیټر 113 کې لیټر راکو یو لیټر ډیزل نو تقریبا سیان می نبینه ډیزل خطرې دي کثیره تنو کدا کا حضوري دي عوام ته ځکه کوم بوچ راځي عوام ته راځي زه خو وایم چې کدا کرنیلان شو جرنیلان شو د غټ بلګان شو کدا یو میاشت خوانه و نخلي و دي خزانه ته ورکی نو څه بوچ خو عوام نه بیا په کام شي کنه بالکل دغه سکیږي خو لکه مطلب دغه تنخواګانې یا دغه سره لکه دغه مثال باندې نور الله ورور دی خندا خبره ده خو لکه د دې موقع سره ډېر سمون خوري او سړی د چا ویلو یاره ویلې د وزیر اعظم د کور میخي خرڅ شوی او دغه شانته کې د غول سلويخ گاډي خرڅ وکاتیا ول په دې باندې ډېر پیسې خزانه ته لاړې شي نو سړی ویلې هغه اقتصاد فو هغه په خپل باندې په دغه باندې خبره دغه کړي و په سړی د ډاکټر دی نو هغه وایي چې دا د سیده چې خلکو جنازه غسته و هغه مړ لګ درون ډېر زیات نو یو کس پکې आवाज وکړ چې راول د جنازې کټ چې کم دین ول دا درون د لکس په کول غواړي نو دی کې یو کس لاس چوت کې چې مال حل معلوم دی زی کول شم ول چې هغه څنګه حل دی تاسو را مړ کې خود جنازې کې خوده نو هغه د جیب نه چاړه راويستل او دغه مړی بریته و خرول کنه بریته تل لري کړل
نو لوسی پورته کوي بس لوسی سپک شو ناغه زرته دا ویم چې لکه په دې وړو وړو خبرو باندې دا سيزونه نه کیږي دا ډېر غټه پالیسي غواړي ډېر غټ سوچ غواړي غټ کار غواړي د ته د ملک واکمن چې کوم د پکار دا کار وي د کې د ټیکس دغه چې کم دینو د جال لغې د سیوا کولو د فراخه کولو وخت په حکومت خبرې کړي خو تر اوسه پورې پراخه نشو هغه شتمن خلک چې هغه په ربونو روپۍ ګټي هغه نه چې کم دینو ټیکس هغه شان نه خسته کیږي څنګه چې پکار ده او به د کرپشن چې کوم یو غټه ستونزه د غم موجود ده مونږ دا صحیح خاطر کوم ولا پاکستان کې غټ خلک دي دا ټیکس صحیح نه ورکوي غریب خلک بس ټول چل غریب ته د غریب نه ټیکس نه غسل کیږي او ګرانیم په غریب باندې راځي مال د خلکو پیسې نشته مونږ یو شیر د توایم بس بیا کې نه خلم ها وي چې یو امن نو خو نوم بوله ډیر زر بدل کړي یو امن نو خو نوم بوله ډیر زر بدل کړي او دې خړې پښتونخوا بل څه جوړيږي مومن سه بس خلک عمران خان مزیدونه د بز خو تیزو کالو کې خلکو ته پته ولګي نو شریف قدر به وتوشي ډیر مننه نور الله مظلوم رو تاسو د ټلیفون کول خوشاله اوسه عزیز الرحمن رو راغله دغه ته بهر کله وکړو ستړی مشورو علیکم نور جی قدرمن اشفاق مومن صاحب تاسو او قدرمنی وګمه خورته او تاسو قدرمن پروډوسر صاحب ته او تاسو ټول همکارانو ټول مینوال ته په خوږه خوشبودار سلامونه وایم وعلیکم السلام ډیر مننه د ټولو لمخه خپل د ډېر خوشحالي محسوسوم اشفاق صاحب لڅو د څو ټیمه څخه تاسو پروګرام ته زنګ وم خو بالکل چانس سره ملاويږي نو ما ول کله بزما د دې سره بیا دغه وسیاړي کوم برابر سي چې زه د دې سره خبره وکم زنن ډېر خوشحالي او د ویال خبره محسوسوم چې ما تاسو سره خبره کوم او ما ته ډیر خوند راکوي تاسو خبرې زه چې اشفاق صاحب او تاسو د وګړي خبرې واورم ما ته خپل ډیر خوند راکوي حقیقت او کنه سملاو ما پروګرام خام خاطر اتنین بجو پر اورم خبرونه ما اورم مطلب تاسو سره خبرونه چې دا ډیر لقدر وړوي ډیر مننه ورور عزیز الرحمن خوشاله اوسه مونږ خوشاله کړو اشفاق صاحب رابط موضوع خاطر براسو د ټولو لمخه اوله خبره خدا ده چې مشت لخپل اعمال را پیښه ده موږ باید خپل اعمال برابر کو عمل دا چې مطلب موږ عمل دې توای چې موږ باید چې انسانيت د خپل کور څخه اول واره کومش خرچي کوو باید چې موږ خپل کور څخه سوچ وکړو چې موږ کور څو آمدن دي په 10000 ګرځي په 30000 ګرځي په 50000 ګرځي نو ته چې مهنګای ته وګوره صبر ولاړې هر څه کم شان سامان چې تراوړي هغه سامان به څه کمه بیا به حساب لګي دا چې دا د ټولو لمخه زه دا خبره کوم په تیر ګورنمنت کې د نواز شریف صاحب دا خبره و چې مثال پاغه دور کې دومره داسي څوک و دیوال ته نو درول په موجوده حالت کې زه دونه په پیغام چې دا ګورنمنت د تیر ګورنمنت په بیا موږ آی ګورنمنت په بیا د موږ بالکل د زنه وځي ولې چې د ملازمانو څخه چې د لیویز د ډپارټمنټ د خلکو صدا وخت 3000 روپۍ په هر دغه کې کاټیږي نو بای کم سے کم اوس کزمو ریواجو ته اوس هغه تو ګورز موږ منګای پر دې شی باندې ختم کېدلای شي چې مطلب موږ چې دا کوم خرچي وي مطلب په ځل خرچي نه وکړو بل اوله خبره دا چې موږ خاص کر ولور دی د ولور مجلس دا درته کوم چې اصل لس لک روپۍ ولور وي نو دا ولور په چیش ختم کیږي دا باید چې موږ هغه ریواج دی هغه بالکل مطلب نارمل ریواج کو دا خبره او بیا موږ باید چې لږ د بچانو د لپاره د سکولو او د لونو د خوندو چې کم اکوي موږ کدي خبر تراس موږ د منګای خبره کوم د لورو د خور عکس ورکې چې موږ د منګای مجلس کو دا خبره کوم چې مطلب اوس یو کوزدا د ابل اوس داوس یو ځای ودولو نو په دې کې اشفاق صاحب وې ټمو نو تخپل سوچ وکوي ټمو سم نه لري په دې کې مطلب روشو مطلب چرګو رزوي مطلب بوتلانو مطلب شپږ وشان موجوده نو په کار دا دي چې دا شی لږ مختصر سي نو کته حالت د تربور سره مقابله کوي زو یا زدارنګ زه مطلب تاسو سره مقابله کوم دلته یا منګای نو په چیش ختم کیږي چې د کور حساب صحیح کې نو بد منګای ګوره پاکستان عمران خانم دغه وای چې باید تیم لږ خشي ته دغه کې ګوره اوس ګیس بل موجوده ګران سو
او بجلی اوس ما پرون د بیل اورور اخستي ویلې او بیل دی تقریبا مارچ دی 3 زیات شوی دی چې موږ شو ته خدای مهربانه دی ان شاء الله ګورنمنت نورم نوې دی پرون ویلو نوې بلوچستان به جوړ چې خدای کړو ان شاء الله امید مستا چې موږ خپل زړونه صفاکو اشفاق صاحب زړونه صفاکو ټول مسلې به خدای کړل کیږي د الله په قدرت سره بل کیږي اتفاق غواړو امن غواړو ورګلوي غواړو چې زموږ په علاقه ګولستان په پېښور وزیرستان کې ټول چې موږ ته امن خدای را پیش کې موږ منګای چې دا هر وخت کوي کني خدای دې بس امن راولي اشفاق صاحب بالکل چې سل دې خدای دا یو شعر دی سل دې خدای پر سل لارو مړ کړي ټول سل دې خدای پر سل لارو مړ کړي ټول لړ دی وی ژوند دی وی سړی دی وی بالکل ډیر مننه زیرمان خوشاله اوسې ډیر مننه او زما خیال وګما زمونږ د پروګرام نه چول کومګه دغه کوونه هم دغه د چې د حکومت لخوا ک پالیسی جوړیږي ګرانی راځي کم اعلانات کیږي او د چې کوم د مالی مرستو نړیواله اداره د هغې راځي په پاکستان دا فشار سی واقعي چې خپل بای پورته کوي سو کوي نو په کاردار کې په ملک یو پالیسی جوړیږي چې موږ په خپل کور کې هم دغه یو پلان جوړ کو چې خپل خرچي دی غم لګي راکمي کو او دغه شانته کې بیزای چې کوم زمون خرچي د خپل جیب نه کیږي چې هغه منګ راکمي کو بلکې هغه ختمي کو نو زما خیال په خپل باندې دغه ګرانی به دومره د خلکو د لپاره مسله جوړه نشي څنګه چې زمونږ د خلکو دی وخت فکر دی ډیر مننه کوم چې موږ سره ملګری وي او د ډیوا صحرانه خبرونه چې دی هغه لا هم دوام لري تر 9 بجو پورې تاسو دغه پروګرامونه اوریدل شي موسی ملګری اوسئ د دې خبرونه باندې کوونکی وګ مجالوان او زاش پخومن خپل تاسو نه اجازه تعالی فهمان بگل دی وشتم زره زره دکړم بگل دی وشتم زره زره دکړم یارا بلار کې ناستم خپل ځان را ټولو ما یارا بلار کې ناستم خپل ځان را ټولو ما یارا او بگل دی وشتم زره زره دکړم بگل دی وشتم زره زره دکړم یارا بلار کې ناستم خپل ځان را ټولو ما یارا بلار کې ناستم خپل ځان را ټولو ما یارا پر زبنا بپما کوي د کمه ادا پر زبنا بپما کوي د کمه ادا او په ګل دی وشتم زره زره دکړم په یو نظر دیم ژوندې په بل دې مرما یارا بلار کې ناستم خپل ځان را ټولو ما یارا بلار کې ناستم خپل ځان را ټولو ما یارا او په ګل دی وشتم زره زره دکړم په ګل دی وشتم زره زره دکړم یارا بلار کې ناستم خپل ځان را ټولو ما یارا بلار کې ناستم خپل ځان را ټولو ما یارا پزړه شوې لارې لارې ستا د کلي کوڅې بیا مې پزړه شوې لارې لارې ستا د کلي کوڅې او په ګل دې وویشتم زره زره دې کړم دا دین د ګناه چې په لاره لاره خورم یاره
شفت هذا المذبوح، هذا المفصول راسه عن جسمه، هذا اللي مجلود معلقينه، خطر على بالي اني بس بدي اهربهم. حين رضيت نساء الرقة بالانصياع إلى قوانين داعش ما كان عندهم ترف الاختيار، كثيرات وجدن أنفسهم مدفوعات للعمل مع هيدا التنظيم المتطرف لحماية أولادهم اللي أجبرهم التنظيم على القتال بصفوفه. أمسجر امرأة في الثلاثينيات من عمرها وأم ل7 أولاد، هي من بلدة الطبقة في محافظة الرقة السورية. كانت تعيش في منزل بسيط وتدير مزرعة صغيرة تملكها مع زوجها اللي انتقل للعمل في مجال الزراعة في لبنان. بعد ما سيطر تنظيم داعش على مطار الطبقة في العام 2014 فرض سيطرته بسرعة على سكان البلدة وجوارها. في أحد الأيام دخل مجهولون منزل أم صقر وأخذوا ولديها بالقوة، صقر 15 سنة وإبراهيم 13 سنة. بعد هاليوم شعرت أنها غير قادرة على حماية أولادها، فقررت العمل في أحد المراكز التابعة لداعش. استطاعت أم صقر الهروب مع أولادها إلى لبنان، وترددت كثيراً قبل الموافقة على إجراء هذه المقابلة، واشترطت لذلك أن يتم تصويرها في غياب أولادها. أم صقر شكرا كثير لأنه وافقتي أنه تجري معنا هيدي المقابلة. طبعا ما قبلتي أنه نعملها بالخيمة وفضلتي أنه نعملها بمكان عملك. من شو خايفة أم صقر؟ أول شيء يعني خايف على أولادي وعلى بيتي، ولأنها شغلة مي سهلة، يعني إنك تسولفين على داعش، تحشين على داعش. بيتي بالطبقة كنت عايش مرتاح، زمتي كان يجيني لهين على لبنان يشتغل، يقعد 2-3 ياخذ له مبلغ كويس ويرجع علينا. بعد ما طلعنا على لبنان طب علينا داعش، استحل الطبقة وخذ المطار وركز أموره وقعد. فرض عليش قوانين، احنا يعني المرأة لازم تغطى على وجهها، الشاب يعني تنقول اللي ما له دغن يربي دغن، ممنوع تمشين بالشارع اللي معاش محرم، تلبسين أسود، ممنوع تشيلين عن وجهك. نحن متعودين على هالشيء هذا، انه طلعت على لا سهوة هيك من البيت، مهي لابسة جراب اجرها، شافوا مجريها يجلدونها قدام الناس. ساحة هاي احنا نقولها احنا الدوار، هم سموها ساحة الإعدام. شفت هذا المذبوح، هذا المفصول راسه عن جسمه، هذا اللي مجلود معلقينه، هذا اللي يعني ما اقولش اني فضلت اني ما اطلع من البيت لما اشوف هالمناظر. لحد ما نهار ولا جارتي من فوق الحيط عم تقول لي مصغر قلت ايش بيك؟ قالت لي ترى عم يلمون شباب من البيوت، ها ديري بالك على اولادك، يجونك الساعة 6، يجونك الساعة 7 هذا الصبح، يعني فتشهم يجوني 2-3 على البيت ما يلاقون شيء. قمت اغبيهم ببيت التبن، اقول لهم قدام شو اللي عندك شياس خيش، شياس شغلات بيهن تبن بيهن شغلات، ازتهن عليهم. يعني ولا كل شيء يخطر على بالهم يدورون بين هالشياس هذنا. كل مرة يجون يعني اقضب قلبي بيدي، يعني ما اصدق يطلعون نثم هالباب، خلص انه ما مرة واحنا نايمين الساعة 5 الصبح الباب اندفش فاتم علينا، هين طبهم على اولادي، خدم صغر وابراهيم. طب شو عملتي لما اجوا اخذوا الاولاد؟ والله ولا شيء، قعدت صرت تبكي. ما حكيتي معهم؟ ما قلتي لهم اولادي بعدهم صغار؟ سالتهم سؤال ما بغيره، قلت لهم وين ماخذين اولادي؟ قالوا اولادك رايحين ناخذ نعلمهم تيرجعوا للزلم والزمانات. يعني هاي كلمة بالزمانات الله يعلم عادينات. ما نمت ولا عارفة شلون طعمت النوم، شلون العالم تنام وتغمض جفنها وتنام، أنا ما نمت. يعني تخيلي حالك، ولادك ما بسدك، زلمتك مو بالبيت، ايش بدي أسوي؟ ما أعرف. إبراهيم طلع حفيان. جاني أخوي والله قال لي أختي ملتمة العالم بالساحة وإذا تروح تداعي بولادك، تروحين هم تشوفين وهم تطمن قلبك وما تعرفين، ربما يعرفون بحالتنا بشغلتنا، يعني
بلشي يجي واحد منهم، بلشي إبراهيم يرد معاك. والله ما كذبنا، خبر رحنا. والله وصلنا، قربنا نوصل المدرسة ولا تلقونا دواعش. سألته أنا، قلت له بدي أشوف ابني ولادي. قال لي كم واحد عندك؟ قلت له جوا صقر وإبراهيم. بس حدا ما يعني ما لهم بيتين ليلة عندكم. والله نادى على الصخر، هو يبكي وأنا أبكي ويجي معه. حسيته كأنه يعني يا رب دخيلك شلون، بس قلت ما يسوي بحاله شيء يعني. من خلصنا يعني قال تاني هالنسوان اللي خايفات على وجهن، هي ما بداعي للخوف لأنهم عم يحاربون وعم يجهدون، هم يجي يقولوا لها. طب هذا شو معرفهم بالحرب وشو معرفهم شيء السلاح، شو معرفهم في الشغلات هاي كليتها؟ قال لا، انت ما تعرف مصلحتهم قد احنا ما نعرفها. قال قلت ان شغله بدك نشوفهم ضناشن تجي تشتغلن هنا عندنا، لان احنا بدنا ناس تخدم علينا نسوان يعني. والله من قال هيك انا قلت له ايش عليه؟ انا اشتغل. اول ما فتت على المدرسه تفاجئ ابني بيني، قال شو عم تسوين هين؟ قلت له جاي اشتغل هين. قال لي انت ما لقيتي غير تشتغلين هين؟ قلت له انا والله اذا الشغل بغير مطرح وانت موجودين انا بدي اروح اشتغل، المهم اشوفكم. هل ترى بدي اخليكم هين لحالكم؟ قولي ما خذينا نطينا بالحكي معه. كل من سلمتنا مهمه يعني، واحده تنظف، واحده تشطف، واحده كركبه قايمه قاعده. اي بدا شغلي من الساعه 7 الصبح لاخر النهار، تغيب الشمس اسيب واروح على بيتي. مره والله واحنا عمال نشتغل يعني عمال ننظف ولا جم مستعجلين، كنا جايبين معاهم مره وان هي حرام قد ما هم ضاربينها مغمي عليها، فوتوها على الغرفه. فاتن 2 سمان، 2 والله اي نساء 2 اجنبيات هيك سمان، ويا رب دخيلك على مناظرهن تجفل. فاتن كملن طلعن وسكرن الباب، ضلت هي لحالها. جينا ثاني نهار ما لقيناها المرة، وين ماخذينها، وين هم موتوها، هم سووها ما حد يعرف. كان يصير في كتير تعذيبات بهذا المركز؟ كثير، أكثرية الشباب يعذبونها يا حرام، شي يصدمونه بالكهرباء، شي حتى ضافرهم يشلعونها. تسمعوا الصريخ؟ نسمع، لا بنفس المطرح يعني. احنا شنو الصوت يعني، ايش قد يبعد عنا الصوت، وتعرفين اللي متألم بده يطلع صوته من قلبه ومن جوا. انت شي مرة شاركت بالتعذيب؟ مرة واحدة، حتى جبروني عليها غصب عني يعني، مو بطيبي. مين عذبتي؟ مرة ليش طالعة من بيتها يعني وشعرها مبين ما اعرف شلون، قال هاي مرة عورة يعني. جلدوها يا حرام بعد ما ضربوها وهيك ونهنوها خالص. قال انت النسوان بدكن تفوتن تتدربن، كل واحدة تتدرب شوي. احنا شو شغلتنا في هالشغلات هاي؟ فوق لسه عمو انت معذبين، لسه عنا نفوت نعذب غيرنا. ما قدرت ترفضي يعني؟ لا ما قدرت، غصبوني غصب لعني يعني. قالوا لي بدك تفوتين، واذا قلتي لا الله يعلم شو يصير. والله فتنا، ضربت يمكن 4 ضربات 5 ضربات. طن هيش كرباج اسود، مجلوده يعني، جسمها كله ممزق تمزيق خالص، والمنظرها يا محمد شلون. شو حسيتي انتو عم تضربي سيدة حسيت حالي اني مطرحة، حسيت اني مطرحة، لان اي امرأة يعني اي حرمة بالكون وعندها نفس هالشعور هذا لازم تحس بيه. وجبروني اني انظف لهم سلاح، حاطين كل وحدة قدامها سلاح، وقاضت الرقعة، احنا نقولها الرقعة، الممسحة. هذا أول سلاح في حياتي أمسكه يعني وأنظف سلاح، بس كان قلبي من جوا خايف يعني، أنظف سلاح وخايف. ما جبروك تستخدمي سلاح ولا بس تنظيف؟ قالوا من النسوان يعني كل وحدة عمد يعني ينطوني اياها يعني بسخرية يعني. اليوم نظفت سلاح، باكر نعلمك أنت حتى تضربهم بسلاح. أنا ضليت ساكت ليه ولا لا. بهالفترة الأشهر اللي قعدت فيها بالمركز تعاطفتي مع داعش، مع فكرة داعش، بما أنه كنت عم تشوفيهم كل يوم، عم تعيشي معهم، ولادك معهم صاروا جزء منهم؟ هذا اللي ما بهم بقلبهم الشفقة لا تعاطفين معهم.
اللي عندهم ذبحة الآدمي مثل كانش عم تذبحين فرخة دجاجة عادية، عندهم ذبحة الآدمي. وهالبشر هذه تعاطفين معها، ما يرحمون العالم للعالم ترحمهم. ولادي كانوا ماشيين مثل ما بدهم بس غصب عنهم. إذا قالوا لهم اللبن أسود اللبن أسود، بس قصب. والله إبراهيم أكثر الأيام عدت عليه أيام يعني أنا قلت بده ينتحر يعني ابني. ليه؟ لأنه ما كان متعود على هالشيء هذا، ما كان متعود. أكثر أيام أخوه يعني صغر يشكي لي منه. يوم إبراهيم ترى كثير يعني متضايق، منطوي على حاله، يلاحظون عليه. ترى أكثر الأيام يصيحون عليه يعني يبهدلونه. طب قلت له إيش بدي أسوي له أنا؟ إيش بدي أسوي له يعني؟ مسجر نحن نعرف قد ايه هيدي ذكريات مؤلمة بالنسبة لإلك، عم ترجع تتذكريها هلا من أول وجديد. لذلك نحن رح نتركك ترتاح شوي، ترجعي لشغلك، نرجع منكفي قصتك بعدين. شهور عاشتها أم صقر تحت سلطة داعش، شهور حستها وكأن دهر انتظرت خلاله خلاص ولديها. كمان خضعت لكل ضغوطات وأوامر التنظيم ونفذت كل ما طلب منها. كانت تحتار كيف يمكنها الاستمرار بالعيش تحت سلطة داعش وتخاف على أولادها وتشتاق لزوجها، وكانت تشعر أن بحاجة لمن يساندها للاستمرار بمواجهة المصاعب. قاعدين قاعدة عادية بالبيت يعني، ولا فايت أخوي علي قال أختي والله ترى بي جارنا بي عنده هاتف، إذا ليش مصطعين عالسلفين مع زينتك؟ قلت له إيش عليه؟ راح الثاني نهار عليه على الصبح دق لي الرقم وسلف. من أول ما سمع صوتي قال لي أنا كنت عادكم من الموتى، كنتم يعني عادتكم ميتين، لأن شهر ونص لا سمعت عنكم شيء، لا سمعت عنكم. صار إبراهيم وينهم؟ قلت له صار عند خالتهم. خالتهم، لأن احنا الكلام هذا بدك تقولين على التليفون داعش وما داعش. بتخافي؟ يعني يجوز يعني يا يأذيك أنت يا يأذي أبو التليفون، يعني هو من قبل ما تسولفين يقول لك إذا شغلات فيها يعني تطرين داعش أو شيء لا تطرينها، قولي على غير شغلة. والله وفاء لزمتي ما فهم علي، قال وين خالتهم؟ قلت له خالتهم. فهم علي، قال عم شوفين؟ قلت له أنا ساكن معاهم. قال شلون ساكن معاهم؟ قلت له ساكن معاهم، ساكن عن بيت خالتك، عن بيت خالتهم يعني أشتغل عندهم. شو كانت ردة فعله بس عارف زوجك؟ سكت والله، يعني إنه تفاجئ بدي انصدم ما أعرف. قال لي والحز يعني شو ضل عندش ما ضل يعني يسألني يعني إيش الحلال يعني البيت اللي هيش ضل شنو نضل بيه. قلت له العجات بعتها ما ضل ولا وحدة، الدجاج زاد بعته ما ضل، يعني صفينا على الحديدة ما ضل عندنا شيء. ومن هل راتب عمال اخذه منهم 5000 عم ينطون، ما عم يسوون شيء خالص. قال عجاني بعد نهارين ثلاثة بعت ليش 200,000. 200,000 سوري؟ 200,000 سوري. بلشي حاولي انك تهربين، لان سمعت العالم عم تهرب عم تطلع من الطبقة. قلت له ما اعرف، هاي بدها تفكير كثير وبدها صفن اكثر للساعة. الشغلة مو سهلة انك تهربين من داعش، يعني كلمة هرب من داعش حد ذاتها ينقص عليها ارقام. يعني اذا بدي اهب الاثم واقول بدي اهرب، ولدت اثنين بحياتي ما اشوفهم، يا بدهم يعدمونهم قدامي، لان هالغرار يعني طلعوا قال اي واحد يعني يحاول انه يهرب او يساوي ترى ينعدم قدام امه. هن نهارين لو وصلوا لنا المصاري. اخوي من ساعة نوصل المصاري جهز له الوضع،
قام يأمن لي سيارة، اتفق مع شوفير يعني إنه يكون موثوق منه يعني. قال لي ضل عايش أنت تقنعين يعني أولادك، إذا ما اقتنعوا بهالفكرة ترى صعب عليك. ها قلت لهم ولا يهمك، يعني لما تصل الأمور صغر هو يعرف يدبر حاله. ثاني نهار رحت عليه قلت له ترى مش الحالها، أبوك بعث مصاري وخلال يعني باشر أو بعد باشر ترى بدنا نهرب من هين. قال ما يعني هالفكرة يعني إني اتجاه بدي أهرب يعني تخوف حد ذات هالفكرة يعني. قلنا لأن الله يستر إن شاء الله ما نصل هالمواصل هاي، بدنا نطلع من هين وإحنا كلياتنا صاغ سليم. قال لي والله كالعادة رحت على شغلي عادي يعني، اشتغلت لآخر النهار. خطر على بالي كيس وسخ يعني قدامي يعني، قلت له صغر هذا الكيس الوسخ بعد ما اروح اني حاول انك يعني تموه اخوك وتجيبوا معاك بالشي تقدرون تهربون يعني بحجة قاعد تكبون وسخ عم تشيلون وسخ على دينا جاي نظفن. قال ايه يعني طلبت من ابنك صقر انه ياخذ كيس زباله ويعمل حاله عم بكبه برا ليقدر يهرب من المركز. قال لي طب بحبلش هذا شافني. قلت له من 12 ورا ما هو معقول حدا يعني يخطر على باله انه والله يقعد برا يعني يتهرج او شغلات. الساعة 12:30 تكون يعني اغلبيتهم نايمين وهم من 12 ورا يطلعون يروحون ما اعرف وين ما يجون للصبح. قال لي طيب والله ما شذب خبر، شال هالشي صار وسخ وراح. قلت له حدا على البيت عم استناك؟ ها قال لي استنيته ل 11:30 ل 12 ما جاء. 12:30 وانا جايني هو وابراهيم. انت جاهزه؟ قلت له جاهزين بس على يعني جاي نستناكم لا نمشي يعني ماشيين احنا. وزلمه يعني دفعنا له مصاري على 24. وين مشواركم؟ قلنا له للحما. ركبنا وتيسرنا على حما. ركبنا بين حاط شوالات تبن حاط عن زيتين هيك يعني قعدنا بيناتهن. قولي مشينا المهم عدينا مرحلة الخطر يعني من طلعنا من الطبقة مشي حالنا بس تلقانا حاجز يعني متفق هو والشوفير السيارة يعني هو ما فتش ولا هم فتشهم خالص. سولف معه كان ينطابر طيل برطله يعني برطله ومشينا على السريع يعني ما وقفنا. ضلينا ماشيين كل الليل لطلعت علينا الشمس. احنا صرنا حوالي بريف حماه ما نعرف وين الله حاطنا وين الله جايبنا. معي اولاد صغار واخوي زاد معاه بناته 2 صغار. قال اني سفرت اللي هنا تنتهي. الشوفير ايه معنا شاب يعني من مهرب يعني معانا هو وعيلته. قال انا عارف واحد هين عنده سياره كبيره كاميون وحاط بيها غنم يعني ويشيل بيها عالم. قلنا له الله ويدك يعني وينه؟ قال والله يعني عندي رقم ولا حزة احكي معه. قلنا له احكي معه. لليل جت السياره سياره طويله هيك من الكاميونات الكبار فعلا مليانه غنم وارضيتها تلعب النفس. قال بدكم تقعدون بس لما اصل حاجز كلكم تقعدون مع الغنم ما تطلعون صوت طاول لان اذا طلعتم صوت بدي يشك الحاجز بده يطلع جباري يفتش بقلب السياره. يعني اللي عندها طفل صغير اللي عندها شغله حاول انها تنوم وحاول انها يعني تلهيه بس لبين ما نعد الحاجز. قلنا له ولا يهمك انت بس تيسر احنا نعرف ندبر امورنا. فعلا يعني كل شخصين السياره طويله كل شخصين قعد مقابلين عجه قعدهم هيك وقعدهم قرفصا مثل ما قرفصا عجه ابدا. وصلنا الحمد لله وصلنا الشام وارتاحينا. ضلينا نبات بالحديقه بالشام 4 ايام. نهار الخامس كنا طالعين من الشام. هنا عاد يعني خبطت زلمتي قلت له ترى احنا صرنا بالحدود يعني من بعد هالمكالمه اللي يعني سلفت معاها النهار انعديت الحدود لا سلفت معاه حتى تفاجأ يعني انه بهالسرعه هاي وبهالشيء. قلت له لما توجد المصاري كل شيء يصير سهل. والحمد لله وصلت عاديتين وصلت عديت الحدود السوريه. قال الله عايز شويه بس عادي الحدود اللبنانيه اصير بامان وما ضل علي خوف خالص. فعلا هنا كأن كنت ميت وحيت. منذ نحو عام ونصف تقيم أم صقر وعائلتها بخيمة
تعتاش على مساعدات قليلة تأتيها من جمعيات غير حكومية، وتقتنص أي فرصة عمل في سهل البقاع لتؤمن لأولادها شيئاً من الطمأنينة بعد تجربة داعش المخيفة. أم صقر، في كتير شباب من عمر ولادك صقر وإبراهيم هن اليوم أعضاء بتنظيم داعش، إما بإرادتهم أو غصب عنهم مثل ما صار مع ولادك. شو بتنصحي هولي الشباب اليوم؟ بنصح كل شاب يلتفت لدراسته والشغله والحياته يعني، وبلا يندفع لهالأمور هاي لأنها مين من مصلحته هالشغلات هاي. وأنصح كل أم تدير بالها على أولادها واكثر من هيش. ما أم صقر، نحن بنتشكرك كتير على هيدا النهار اللي قضيتيه معنا، ومنقدر طبعا جرأتك انك قبلتي تطلعي على الكاميرا، وشكرا كتير على وقتك. شكرا. النساء هم العنصر الأكثر ضعفاً وتضرراً في محافظة الرقة السوري، فلا يملكن حق تقرير المصير، ومعظم الأمهات هناك تحولن إلى رهائن تنصاع إلى أوامر التنظيم لإبقاء أفراد عائلة على قيد الحياة. أم صقر استطاعت إنقاذ ولديها وتعيش حالياً في كنف عائلة طبيعية ومحبة، فيما أخريات ما زلنا يصارعن من أجل البقاء. presents the following National Geographic program as we continue to explore the world around us. VOA, exploring the world around us. Presents the following National Geographic program as we continue to explore the world around us. VOA, exploring the world around us. VOA presents the following National Geographic program as we continue to explore the world around us. VOA, exploring the world around us. Welcome to English in a Minute. Today's episode won't cost you anything. Freebie. Let's see what this one is about. Anna, I love my job. Oh yeah? Why is that? I get so many freebies from the bands I write about. CDs, t-shirts, water bottles, even tickets to see them perform. Wow. The only freebie I ever got from my job was this bottle of spray cleaner. A freebie is something that is given for free. In our example, Jonathan gets free products from the music groups he writes about. Businesses often give out freebies to advertise their products. You can use this expression in any situation where someone receives something for free. And that's English in a Minute.
Today presents the following National Geographic program as we continue to explore the world around us. One of the visual mantras when we were hatching this Yellowstone article was, we want iconic landscapes with animals in. I ended up getting the Tetons, which is great if you're a landscape photographer, which I'm not, and Ansel Adams, the mother. A few years ago, I was called into a meeting, and so I got very excited. I went home, I grabbed my wife and the kids, and we actually bought a Peli case full of Lego, which was one of the requirements from my son. And we got to Heathrow, and they upgraded the whole family to business class. We thought, this doesn't happen. Right, so we get on business class, and we do what everyone who gets upgraded to business class does, which is drink all the champagne. Because the people who can afford to go in business class, they're not that bothered by it. But anyway, so we get drunk, we have a row. And then, well, an hour into the flight, I'm thinking, I wonder how Arthur's getting on. Arthur was 7 at the time. And they had these sort of mid-row seats and these little reclining windows that went up and down. So I stood up and I look over and there's Arthur, and he's fully reclined his seat. He's in an aisle seat. And he's lying like that. Stark naked. Right. It was just brilliant. And there was this guy sitting opposite on the other side of the aisle, and he just he didn't know what to do. And I said, well, what are you doing? He said, oh, I was hot. You can't argue with it, can you? Anyway, so we get to immigration, and we get to the immigration office, and the desk, and they're all very officious here, aren't they? They're not friendly at all. And I'm always nervous. I always feel like I've done something wrong. And the guy says, sir, why are you here? And I very proudly say, I'm a National Geographic photographer. I'm coming to do a story on Yellowstone. And he looks at me and goes, haven't you guys done that enough times already? And, why are they getting a Brit to do it? So, yeah, we probably have done it enough times already, but we've never done it quite like we've just done it, And I guarantee you won't be doing it again. Anyway, so, I bring the kids out, the family, and we all go American. The kids, we get cowboy boots. We move to Wyoming. And we kind of got into this whole, Griswold road tripping around the States. And they had a great time. Look, you can see in Valley of the Gods here, they had a fantastic morning there. So on this shot list, I think, we need a shot of an otter eating a cutthroat trout, don't we? Can't have a brook trout or a mountain whitefish. No, we've got to have a bloody cutthroat trout. Do you know how many shots I've got? 50,000 photos of otters eating the wrong species of fish. It just drives you nuts. And the nice pictures, no, got to be a cutthroat trout. Anyway, the reason is because I'm telling a story. One of the stories I'm telling is about the cutthroat trout ecosystem. And otters are something that eat cutthroat trout. So let me tell you about the cutthroat trout ecosystem, right? You've got all the waterways, you've got Snake River in Jackson Hole, and Yellowstone Lake and Jackson Lake. You've got this incredible water system up there. And the key fish in that system is the cutthroat trout. And 42 species rely on it for their survival. That's a really important species to keep that a healthy ecosystem. And one of the problems is that many years ago, someone introduced lake trout into Yellowstone Lake, in fact, many of the lakes. And lake trout grow very fast, they're very aggressive, and they eat cutthroat trout. But the problem with lake trout is they're a deep water fish. Now, cutthroat are a shallow water fish, which means they're accessible to all the predators. As the lake trout population grew and the cutthroat trout population shrunk, it started to affect the ecosystem. So this is a really important story for an article that we are doing on the Yellowstone. And one of the ways that Yellowstone are tackling this, they're actually spending around $2 million a year on what they call a lake trout suppression program. So they're gill netting and catching lake trout. Last year, I think they got a record 700,000 lake trout out of Yellowstone Lake. But the thing that always got me was they'd catch a few, and they'd tag them, and then they'd let them go. And these they called Judas fish. And those Judas fish would give away the breeding grounds, the spawning grounds.
and they could map them, on a map, they could see where the spawning grounds were. So they could really start to pinpoint exactly where to go and catch them. So this is a few days I spent out. This is a really decent lake trout. They're called mackinaw as well here. As well as doing the underwater stuff, I also like camera trapping. Here's how camera trap works, right? You've got a beam. In fact, you can see it, look, because I haven't done my job properly. All right, see that camouflage block there? Right, that's sending an infrared beam to another block, and then there's a camera, and on this shot there's 5 different strobe lights. And then you can just leave that for like a month. So what it allows you to do is it allows you to get very close to wildlife, and then have a very wide background, so you can still get that sort of epic, iconic landscape in the background. In this case, you can see the Tetons in the background there. So you get a photo of Bambi. And you get everything that wants to eat Bambi, basically. So there's Yogi. My house was just down. It's so interesting what went past my house. It's like half a mile away. And then a mountain lion. This is like 4 months or something on this little trail I found. But what it allows you to do is get everything that wants to eat Bambi, right, but without getting eaten yourself. And that's the key to this. Because when I first arrived, I was driving along one day, just near my house. I saw a dead moose on the side of the river. So I thought, we've got to photograph that. Not the dead moose, sorry, I don't want to photo the dead moose, but I knew something would come to it. So Hector and I, my assistant, we went down there and we had a poke around. There were some big bear tracks right next. And this was April. So they'd all just, they were just getting up from hibernation. But I really underestimated just how dangerous bears were. Because, I read a couple of books and I got some bear spray. But the thing I fundamentally didn't know that you don't go near his meal, right? So we'd go down there at dusk, which is the most absurd thing you can do. And we'd sing, because I read that you had to make some noise. Hector would always go first. Right, that's the job of the assistant, isn't it? Take one for the team. Show your commitment. It's you he wants. So we'd sing like this sort of terrified karaoke all the way there. And then we'd set the camera up, but we'd set the camera up at dusk, which is just nuts. And then one day we went down to check it, and the whole thing was just smashed. And I picked the camera up, and the filter was just smashed in half, and it was just mud everywhere, and all the strobes everywhere. And I picked the camera, and I pressed play on it, and this guy was just looming over me. And look at his name, he's just, he hasn't had a pedicure yet, but he's just got out of hibernation. So we just picked the kit up and thought, no way, just got out of there. This is a carcass dump. To me, this is a story about park management. This is a road-killed bison. You can see all the bones of all the dead animals all around there. When a tourist is driving too fast, which they do all the time, they kill a bison or an elk or a moose or a mule deer. They pick them up and they dump them in this secluded place. And that keeps, if you've got a dead elk on the side of the road, you're going to get bears and wolves and everything else coming to the side of the road, and that's going to firstly cause, safety problems, but also you're going to have traffic jams. So this is how they manage their wildlife. So the whole way that the parks are managed here is efficiently and effectively, and to an extent, I would say, dominionistic, but also extremely good. VOA, exploring the world around us. David Estrada was a young police cadet when his spinal cord was severed in a motorcycle accident. He thought his life was over. The shards of bone from my vertebrae pierced my spinal cord, and I knew right then that I was paralyzed. So one of the big projects of my life is to eventually develop a structure that will be able to bridge across a broken nerve, essentially restore the connection from one part of the spinal cord to another part of spinal cord in the case if it's been severed. With support from the National Science Foundation, material scientist Polina Anikeva and her team at MIT are building a nerve repair toolkit with an eye toward repairing damaged nerves and even growing new ones.
What we're really striving to do is to have a device that becomes intimately a part of a nervous system. So you can see what's coming out, and this is the fiber. They stretch out long, thin polymer strands that will be implanted right alongside damaged neurons. So what we're looking here is at the tip of this fiber, you should see a cross-section which is exactly the same as the cross-section of this large template. You can see the electrodes, they're black. You can see the optical waveguide core right in the middle, and then you can see the hollow channels. The fibers are multifunctional by design. They can include hollow channels to deliver drugs, embedded electrodes to send electrical signals, and optical guides to transmit light, switching nerve signals on and off using a method called optogenetics. For certain stimulation frequencies, you can get neurons to grow almost 3 times as fast. You can hit and pull and really stretch this rod to form the fiber. Anikeva and her team are also designing fibers that can act as tiny scaffolds, 3D structures to support new nerve tissue as it grows, even accelerating it. This is the fiber that you can see has little grooves in it. They allow the neurons to grow along them. The ultimate goal is to help doctors treat diseases like Parkinson's, schizophrenia, depression, and heal spinal injuries. It would be wonderful if we were able to regenerate the spinal cord and then restore the movement, or if we were able to bypass the spinal cord with a device that mimics its function. Anikeva says repairing nerves so that someone like David Estrada could walk again will take many years to achieve. Building the tools now that will make that happen is a first step. For Science Nation, I'm Miles O'Brien. Here in the mountains of Pakistan's Khyber Pakhtunkhwa province lie the remains of Takht Bar dating back 2 millennia. It represents one of the finest archaeological examples of Pakistan's ancient past. It's also considered one of the last memorials to the rich multicultural heritage of what is today a predominantly Muslim nation. In Pakistan's Swat Valley, just north of Takht Bar, another ancient Buddhist monument has come under threat from extremists, thieves and even property developers. The fight to protect it has fallen to an unlikely defender. Osman Ulasya is a school teacher in the village of Saidu Sharif. In 2008, he stopped local boys playing cricket at an ancient Buddhist temple. The next day, he found the boys had reported him to the Taliban and his life was in danger. هغه مخونه پټو هغه څنګه وخت کې چې کوم طریقه و هغه سره یو د ډبل کیب ډاټسن او یو موږ د یو موټر ته واګي وته موږ وایو دلته دغه ور سره نو به چې کمانډر صاحب تاسو سره خبره کوي هغه متعلقه کمانډر صاحب ځکه نو ولم نو بسترګه را لوتړلې او دغه نه پس چې کوم داسې د ساتو منټو هغه ډرایو شوی و بس الته ټول دغه خلک ناسو بیا یو عمل داسې هغه مختلف تپوسونه چې دلته کې تاسو بوتان دي دلته کې تاریخي آثار دي یا تاریخي آثار خو ته وي نه وي ساري هغه خو به ته کوپر نه خوي چې د کوپر نه خېدیو ته د دې تاسو غواړي. The Taliban believe statues are un-Islamic and idolatrous. They defaced one giant Buddha statue during their brief control of Swat Valley in 2008. To protect himself from their well-known harsh punishments, Usman seized upon their belief in the strict segregation of men and women outside of family life. He believes it was this that helped save his life. نالته کې چې کېناستو نو هم موږ دغه سټاند مرته واغه سوچره د سر زمون کورونه دي زمون د کورونو بدم نه کیږي دلته د بالونو کور ته راځي دا خلک واپس بال غواړي کور کې زنانه یې هغه نو بس دغه برکت داسې شو چې متعلقه کم رشید للاچو هغه راغی دلته کې بیا خپل یو کمانډر راولګو ما خلک عباس یو کمانډر دا غنومو ناغي دلته کې د ټوله محله کې دلته کې اعلان وکړ چې دې زیاته سو د دې کرکټ او د دې عمل د بار نزي نو هغه برکت موږ بچو دا کاروم بچو. Usman has taken it upon himself to defend the site
not only from Taliban militants and local cricket players, but also from drug addicts and illegal construction. He even built a 100-metre fence at his own expense to secure the ancient remains. But he says real security for this and similar sites in Pakistan can only be achieved by raising public awareness about their historical value. نو دا بخپلول غواړي او د دې په تاریخ او د دې په تعذیب باندې به خپل بچي او خپل راتلونکي نسلونه په واکول غواړي. The Gandhara civilization flourished in the 1st and 2nd centuries AD, centred on what's now the city of Peshawar. It extended west as far as Kabul, north to the Hindu Kush mountains and east to Taxila, near present-day Islamabad. Takhtai is one of the greatest achievements of that time. It was one of the largest monastic complexes constructed, a thriving centre of education, artistic expression and religious studies. Inscriptions here suggest it was built more than 2 millennia ago. People from China, Korea and from other Central Asian part, they used to come here to learn the Buddhist sutras here. And this was a main centre. You can call it was a main Buddhist university back 2000 years back. Conservationists say that without swift attention it faces irreversible damage. We witnessed people climbing around the towers without any restriction, even though this is a UNESCO World Heritage Site. Dr. Samad says it's vital for the nation's understanding of its own heritage to preserve not just the concept of religious tolerance, but its physical embodiment. So this is the origin place of religious harmony, because you can see here, take the example of Takht Bai and the art which is produced from Takht Bai. You can see in Peshawar Museum that almost 5 to 6 different religions, they were emerged, they were living together. You can see in one panel Hindu, Buddhist, Greek, Roman, Persian gods in one planet together. It means that they were living together peacefully and very happily. As we walk around the Takht Bai site, Dr. Samad is transported back in time and gives a vivid picture of what life was like in this great centre of Buddhist learning. The Buddhist monks, they used to live with their teachers, and you can see the cells. These are the living rooms, and they used to worship here and they used to study the Buddhist sutras. This computer reconstruction shows what Takht Bai might have looked like. A Buddhist stupa was made of several parts, each with its own purpose and symbolism. The base is called the Pradakshina. The monks used to walk around it and chant their prayers. The dome above it is called the Anda. It represents the earth mound that covered the remains of Buddha. The drum is a unique feature of Gandharan stupas, decorated with sculptures. At the top, the chatras represented the 7 earths and the sky. The main stupa in Takht Bai was surrounded by chapels. Each chapel housed a statue of Buddha, but all of these have been removed or stolen. The history is fascinating, and yet some local people have very little knowledge of it. Myths about the origins of these ancient ruins are perpetuated, as we found out when we spoke to some picnickers. No, that's معلومات شته چې دا ځایونه د چا دي سوق دلته بس دا د وخت سره انګريزان ځایونه او بس هغه دلته راړل لکه د بوتان به دا کول او بس هغه د خلکو ماتول نه پرې خودل نو بس هغه ساده زنه وړي دي لکه سه مات شي سروغ هغه روغه وړي دي چې کوم مات شي هغه پرې خو ته سویم جمعات کې سبب د 10 جمعات کې سبب 10 جمعات کې نو دا تاریخي ځایونه به څومره زاړي دا پته شته تقریبا د 1929 غالبا چې 1929 کې جوړ شوی دي It's a dispiriting picture, but Pakistani officials insist things are changing and they're doing more to protect their country's rich heritage. The government of Khyber Pakhtunkhwa has introduced legislation with stricter punishments for stealing and smuggling artifacts, as well as damaging or building on historical sites. خیبر پختونخوا حکومت پالیسی هم ده دا خلک به موږ دغه دین لړکو کو په زور او کو پرځای دا زموږ اسټس دي د اثاري قدیمه په حواله سره دا موږ چې د خلکو ته نور کو ان شاء الله دا موږ واپس د خلکو نه. But evicting people is a huge job,
and could cause hardship for poor families. Just a few kilometres from Takht Bai is the village of Sri Behlol, also a UNESCO World Heritage Site. Most of the land has been converted into farms, and villagers have built houses on top of the ancient perimeter wall to protect themselves from the dangers of flooding. Unlike Takht Bai, however, it suffered profound and irreversible damage. نو پدې کې موږ ته ډیر زیات ګران چې دونه لارج ایریا پاپولیشن موږ د دې ځای مسپلیس کو ځکه ایته بیا ماغه شان موږ ته ایته امرلند بیا پرووایډ کول غواړي او دا یو لارج سکیل باندې دا پکاري او دومره سورسز ګورنمنت سره نه چې ایت ا ټایم دونه یو هول ویلیج یو ځای نه مسپلیس کی یا بل ځای ته ترانسفر کی. The remnants of the wall are the only visible parts of the ancient settlement, which dates back some 2,000 years. But the locals say that it too is under threat. دا دیوال کم دی دا چې څومره کلی دی زموږ جي د هغې نه غیر چاپېره تاو دی جي دا لکه منځ کې چې اوس لکه دا آبادۍ وشو د هغې په لحاظ سره دا ورو ورو ختمېږي دا دیوال. The site has also been extensively looted, sometimes by people who believe they can earn money and perform a sacred religious act by digging out what they view as the remnants of infidels and selling them in the market. بیا په دې کلي کې ګرجي وې د پټو کې ګلپور ډېرې ورته ویل سعدالدین قسیم کلي په دې کې قاعده د بوتانو دغه وی هغه بوتان څه شو؟ هغه بوتان ویوړل د خلکو سجادګر ویوړل څوک مت پوړي په سن سلوخ کاله مخکې موږ ماشوم د ګلپور ډېرې نه په لیاړه کې بوتان راتله. Pakistan may find answers to some of these challenges 8,000 kilometres away in Rome, home to 51 UNESCO World Heritage Sites. One Roman archaeologist is also a leading expert on the Gandhara civilization and has spent more than 30 years working in Pakistan. You know, the archaeology and heritage management in Italy has a long history and started centuries ago. So we have a background. Pakistan is forming its background on that aspect. I'm sure that soon the situation will change positively as far as concerned the management of cultural heritage in Pakistan. Now wind is changing and everyone is perceiving that considering archaeological heritage and monuments as a real asset, even in terms of economic return. But while Dr. Olivieri says Pakistan is learning from Italy's experience, he also believes outside institutions need to play a more hands-on role. No, UNESCO should step in Swat. I'm totally in favor of that. And not only Swat should be considered, or portion of the Swat Valley should be considered as a living and cultural heritage unit. It's something that should be protected for the next generation. Dr. Olivieri has himself trained and directed local conservation workers in Pakistan. He has also praised the provincial government of Khyber Pakhtunkhwa for financing such work. زمونږ حکومت یې د آثار قدیمه په حواله سره ډېر څه پروګرامونه لري او زموږ خواهش دا دی د حکومت سره موږ د کوم آثار قدیمه زموږ چې کوم ځایونه دي چې دا موږ پروټیکټ کو پریزرو کو د عام خلکو ته کولاو کو ټورست ته کولاو کو او د دنیا ته وخایو چې را دلته په خیبر پختونخوا کې یو ډېر غټ تاریخي دغه لري د علاقې یو ډېر تاریخي حیثیت لري په دغه حواله سره د آثار قدیمه حواله سره دغه د دینه بودیزم او ډېر مذهبونه دي لکه خواره شوي دي. But back in Swat, Usman Ulasyar is not convinced. دا بود شکنی رویه چې دا به د روادارۍ په عمل کې بدلول غواړي چې څو پورې دا عمل ته نه راغلي در څو پورې د مذهب غلط انټرپریټیشن نه بچ شوی او په خلکو کې آگاهي نه پیدا شوی خو دلته کې دغه عمل دی چې هر کار موږ مشرف به اسلام کو نو د هغې تحت بیا زموږ میونسپیلیټي چې کوم د دې علاقې نومونه بدلول نو هغې د بدکړۍ نه ګولکده کړه. These stunning ruins are all that remain of a once mighty civilization. In other parts of the world, they might be a massive tourist attraction. In Pakistan,
they've survived the threat of militancy so far, but neglect, looting and ignorance remain powerful threats. The response to these dangers will determine if these beautiful sites will be preserved for future generations. It was really crazy. I didn't think it was bullets at first. I didn't think there was any kind of danger. I told her, get down, and that's when we started trying to crawl out from underneath the bars to get out. Austin is the live music capital of the world, supposedly. Everybody's being pushed out. Condos are popping up, venues are closing. While all this is happening, this is coming together, and it's going to be even a bigger space and a better space. Go! Exercise in general for Parkinson's is what's going to help reduce the symptoms, so boxing just fit in perfectly. Yeah. My name is Lacey West. I'm 28 years old. My name's Elizabeth West. Lacey is my daughter. She's my youngest. We were both at the Las Vegas Massacre last year on October 1st of 2017. It was really crazy. I didn't think it was bullets at first. I didn't think there was any kind of danger. I told her, get down, and after about the third round of the automatic firing went off, there was probably the longest break after the third round, and that's when we started trying to crawl out from underneath the bars to get out. After that, seeing just everyone just fleeing out of there, running, like hats everywhere, boots everywhere, like the rails were all knocked over just to get through, get away. And Lacey grabbed my arm and later had told me her thought process was, I got to get Mom out, I can't let her fall. And as I was behind her running and I could hear the bullets going, my whole thought process is if I'm behind her, they'll hit me and not her. And so, you know, it's like the bullets go off and your whole body tenses up. So there's things that you hear even to this day, and again, that brings that back. But, you know, she thought she was protecting me and I thought I was protecting her. So, you know, that's why we decided to get the tattoos on our arm, because it was where we locked and we, you know, held on and protected each other. Like at first it was uneasy when I came back, because seeing the Mandalay Bay again for the first time is just really putting into perspective what I couldn't see in the darkness from that night, seeing it in the daylight, and just like, I didn't know that I wanted to come back here after that. We're so excited for her to be getting married. We've always loved coming to Vegas, so it's going to take a little bit of the sting away and let us come back here and still have happy memories. I think having my anniversary be the memory every year leading into October 1st will just be the reminder of how my life changed so much from that event that it led me to my happiness. Makes me very proud to pronounce you husband and wife. You two may seal your promises with a kiss. Very much have had a fondness for tea for a long time. I still kind of consider it something to be almost sacred or special. You know, it's more something for me to reflect over, or a tool to create a space of reflection and contemplation.
You know, I remember, getting up to Camp Navistar, which is the camp on the border between Kuwait and Iraq. Shortly after President Bush, got up on an aircraft carrier and declared mission accomplished. And, I was motivated. I was like, we're gonna go provide some humanitarian relief. I'm gonna help, fix some bridges and stuff, and I'm gonna go home a hero. And I remember there were these, little kids willing to jump on a semi-truck to get food and water. And I thought at the time, Hua, these are the kids we're here to help. The whole time I was deployed, I was offered tea by the Third Country Nationals, which is a massive migrant labor force that the U.S. military depends on. It's basically slave labor. And they come up to us and they say, hey, we need food. And we tell them it's not our job to feed you. These were guys hauling our supplies. And despite that, these men that had nothing would turn to us and offer us tea. And then we would refuse it. Everyone that we were there to help and liberate, we were simultaneously dehumanizing and abusing. And so I never had tea my entire deployment, not once. The contradictions of American exceptionalism and occupation just were too much, and I kind of lost faith in a lot of the things I believed in, and I would start to figure out, what could I still hold on to? I got out of the Illinois National Guard and I joined Iraq Veterans Against the War. One of their allies was this group called U.S. Labor Against the War. They wanted to host an international labor conference to talk about worker issues in Iraq in the midst of the occupation. And after I was done speaking, this man jumps up in the back of the auditorium and starts yelling something really loud in Arabic and just booking down towards the stage. And I'm like, okay, well, this is it. This guy's gonna come beat me up. And just as he comes up on stage, I hear the translation come through the little earpiece, and it's, I just want to come up on stage and give this gentleman a hug. And he grabs me and he hugs me. And I just started to bawl. This man, he was in the Iraqi military and fought against the invading forces and forced the British military out of his oil fields. And there he was hugging me. And they brought me off stage and they brought me out of the auditorium and they sat me down. And they offered me tea. Tea that for the very first time I accepted. The Tea Project is an ongoing project in collaboration with Amber Ginsberg. I originally began the project in 2009 out of a return trip to Iraq in order to share all the generosity despite, and to create a space for people to sit, sip tea, and reflect about living in a constant state of war. I asked Amber to join the project in 2013 to help cast one porcelain teacup for each person that's been detained in Guantanamo. We've pushed the project further and expanded it to include all these forms of presentation and installation. From the middle of my deployment, I've committed my life to using creative practices to counter destruction, to counter the dehumanization that too much of our world is consumed by. It wasn't about being a big city and making it big. It was about complete and universal acceptance of things that were artistic. The Ukrainian service was the first who introduced television for Voice of America a long time ago, and we have the longest running TV show, Window on America, telling Ukrainians about American life. And I came here in 2004 to do more up-to-date television, newscast. And since then, we're very popular in Ukraine. What's so interesting for me is that the depth of the experience of all the journalists here. I mean, you didn't just go to college and get a communications degree and just show up and recite the news. I mean, everyone here has incredible history. Yours is very tragic. And, your husband died, but I don't know. I don't think the viewers probably know of that. I mean, your husband is one of the reasons you're here. I'm not a journalist by trade. I'm a lawyer. But when I met my husband, he wanted to do journalism, and then he created first Ukrainian internet newspaper, Ukrainska Pravda. He started uncovering a lot of corruption and writing about it, and it was something that
Ukrainian authority wanted to hide for the government. It was very dangerous, so they decided to shut him down. He was murdered. He was murdered in 2000, and I was trying to find justice for him and worked with prosecutor office and so on. I heard President on the tape talking about me and that they have to do something with my activities, and I realized that I have to save myself and save my kids because they have only me. United States offered me protection and I came here. People recognize you on the street in Ukraine? Yes, I was there like last week. I was at the war zone, and all the soldiers would say thank you, and I am just doing my job, and people really thirsty for good information, for truth, for quality news. So yeah, and they are thankful. Yeah. Mosaic Sound Collective is a one-stop shop of affordable resources and services for musicians and artists. We took over a former juvenile detention facility in East Austin and are repurposing this 25,000 square foot facility to create a place that is almost like a YMCA for artists. Each of our tenants contributes to the collective in some way, shape, or form. To be a member of Mosaic, you can pay a monthly membership fee, or you can earn your membership by donating your time, your art, or some sort of advocacy to one of the nonprofits we support. Austin is the live music capital of the world, supposedly, and everybody's being pushed out. Musicians are being pushed out left and right, condos are popping up, venues are closing, and while all this is happening, this is coming together, and when the venues open, it's going to be even a bigger space and a better space. I make custom speaker cabinets, head shell enclosures for bands, musicians, and people obsessed with sound. I know that a lot of my friends are getting kind of pushed out of town from just increased pricing. You have a lot of these guys that are wanting to play music, and you can't play music and work 3 other jobs. You know, it's a lot harder. Like, I'm a nurse practitioner for a daytime job. Before I came here, we were making about 30 to 35 a year. I've only been doing it for about 4 years. Now we're up to almost 50 since I've been here in 3 months. So it's a lot. So we're on this cusp of trying to maybe make this like a full-time thing, and now we have the opportunity to maybe make it happen. If you wanna break me, change who I am. I'll say this one time only, if I really appreciate it. There is a seemingly sense of, as our city grows and it gets bigger, there becomes less of an intimacy, less of a personality to it. And I think for me, the Mosaic really represents pulling back on that, bringing a community together, bringing personalities together, allowing Austin to have the personality that made it famous at this stage of the game. Because it wasn't about being a big city and making it big. It was about coming to a beautiful town where there was wonderful things going on and a complete and universal acceptance of things that were artistic and creative and nonviolent, basically. You know, there weren't a lot of rules. If you love music and you're not violent, welcome, friend. Music was, you know, probably my biggest passion, and I now have 2 teenagers that are 17 and 19 years old, and they started playing in a band in Austin when they were 9 and 11 years old, called Residual Kid. And when they were growing up in the Austin music scene, even as 9 and 11-year-olds, their peer group wasn't other kid bands, but it was adult bands who not only were taking them under their wing, but were giving them opportunities on opening bills at shows. And now that my kids are 17 and 19,
and playing in 6 or 8 different bands in Austin, I just started seeing that peer group of musicians who helped my sons get to where they are some of those artists who are suffering from the affordability issues in Austin. And I really hoped to create something that was a place and a business model that could help to support artists. It sounds amazing. Hey, that woman over there, she's pretty good. Either that or she's faking it really well. It's been one intense week. Yeah. Yeah. The plan here is to create an outdoor space for performances, but a place for food and beverage. And then this wing that we're looking at will be mostly glass on this side. And so our plan is to have 2 vinyl presses here. So you can sit out here and have a sandwich or a taco and watch records physically being pressed. So everything like a manufacturer, we're gonna do together here. That's why I choose mosaic, yo! I mean, people need music. I don't think I could survive without music, you know? I know you gotta play and listen to your butt, but you gotta hear who has the faster notes, right? Let's try that once more. That was good though. I first heard about Orchid because it was founded by one of the students that went to Peabody. Over the years, I heard the great things that they were working towards in Baltimore, inner city, and I literally saw a job opening and applied, and here I am. 4 and 1, 2, 3, 4, 5, up, down. I realized that some of the students come in to the class, into the group setting, with the baggage from all day long. That could be poverty, that could be trouble at home, that could be some arguments they got in. So when students come in with those baggages, I didn't know how to deal with that. That was my biggest challenge. They would act out, they would get so quiet, or in so many ways they would express that or not express that, and try to get them to learn to play the violin in a room full of other kids. Yes, Grace Note. Do you want us to play that or no? Classical music is a big thing. It's very, such a good purpose. It could change a lot of people because they could see, oh, these kids really love this music. And they think, oh, I never thought that kids would really cling on to this music like this. There's people who like the music, but some people are thinking of a higher level, I'm gonna do this for college and etc. So I think a lot of people in my program, they're determined that they're gonna get their music because you can see it by how they play. I think it's really cool though to see younger kids play their instruments and smile when they play. Well, Nima is a sweetheart, and she's been in the program for many years. Shows other students, her age and younger, how to be a leader and be that example. But ba-dee-da skips A. Yeah, you gotta recognize that. Should I play 4, right? Yeah. 4-1? 5, 4, 3, 2, 1. At Arches National Park in southern Utah, National Parks traveler Micah Meyer could see firsthand why it's one of the most visited sites in the state. Even outside of the park and all around Utah, there are these arches that just naturally form from the rock eroding. But in Arches National Park are some of the most magnificent, either really large or
there's 2 or 3 all clustered together, or there's a double arch where you can see through 2 arches at once. And then, of course, this delicate arch. Delicate Arch, considered by many as the most famous natural stone arch in the world. One of the most famous because it's essentially on its own on top of a hill with a giant vista and mountains behind it. And visitors one by one take their time running or walking into the arch to take their picture, or waiting over here to take the photo. After his visit to Arches, Micah took a boat tour. I'm on the Colorado River, halfway between Arches National Park and Canyonlands National Park. It gives you a perspective of this land which many people describe as Mars with water, because it's just so arid and so red and orange looking. It's just this really cool juxtaposition, not only of views, but of the wildlife that survives in the desert. But for Micah, what came next was the real highlight. Made it to the Island in the Sky portion of Canyonlands National Park just in time for sunset. This is where you're able to drive along a scenic road that takes you along all these incredible overlooks that give you expansive views of the canyon, of the rivers, and it's a wow moment. Julie Tabo, VOA News, Washington. So what we thought of is how can we improve power to weight ratio, because that's all what it's about. It's just it's more of an electric drag race what we're doing here. So okay, what do you need to go fast? Okay, you need high acceleration, so a lot of horsepower and less weight. So that was the first design consideration, and we tried different designs. So 1 big motor, 2 big motors, 1 or 2 big motors on the same shaft. That was also a pretty cool idea. But in the end, we saw these very small motors, and these have a very good power-to-weight ratio, so we went with that solution. The simulations just showed that that would be the best option to go. 5, 4, 3, 2, 1. So what we wanted to achieve is a very strong and a safe, reliable chassis, because when you accelerate inside the vacuum tube so fast, there's a lot of forces that act on the pod. And in order to keep everything straight, everything contained on the pod, you have to make sure that it's very, very strong. A lot stronger often than what you would see in normal cars, because the acceleration and deceleration is not as high. Batteries are inside these 2 pressure vessels on the side of the pod. The reason that we put them inside a pressure vessel is because they are not rated for vacuum. So we want to keep them at 1 bar. We want to keep them at the atmospheric pressure. Basically, that gives you the reliability that the cells, when they are exposed to vacuum, they can expand, and that could be a risk for explosion or a battery fire. So when you keep them inside the pressure vessel, you are sure that will not happen. Especially in the Netherlands, aviation, there's a lot of, well, from the environment, people are not liking it so much. There's a lot of noise pollution, a lot of environmental pollution, so people actually want to get rid of aviation. So that's why Hyperloop actually already comes in. So we'll use station distance of like 500 kilometers, which means we can connect like Amsterdam, Brussels, Paris, or Amsterdam, Berlin. In a plane it would take like 40 minutes to an hour, it depends a little, but then you need to be at the airport like 2 hours in advance. And for the Hyperloop, we want to organize it in such a fashion that you can arrive at the Hyperloop station, get on board, and just be in Paris in 30 minutes. This is like really the first opportunity to create something that's a fundamentally new mode of transport, and there's 2 parts to it, obviously creating the pod and the engineering associated with the pod in the vacuum tube, and then creating the tunnels. And
what this competition is about is encouraging people to think about new modes of transport, things that could radically transform cities and the way people get around, and really try something that's going to be a radical improvement. Like I said, there's so many things in the world that can cause people to be kind of depressed about the future, and like sort of pessimistic. And I think what you're doing here is one of those things that makes people excited about the future. All right, today's going to be a little bit of everything. We're going to finish it off with a little competition, okay? We have a wide variety of different cases of Parkinson's in this program. 1, 2, 3. Beautiful. 1. Our youngest boxer was 25 years old. The oldest boxer we have right now is 86. Good. A variety of different symptoms. So with Parkinson's, every case isn't the same. So some people have tremors, some people are suffering from other things, and it's pretty cool to see all of them interact together. We're going to go one big step forward, one big step to the side. I think Alec, who's the teacher, is really accenting those features that are prominent in Parkinson's. For example, some people have problems walking or tripping. He works on exercises that affect the legs. He works on exercises that affect balance. That's something I'm having particular problems with. One of the things, interestingly enough, is you tend to have a lower voice. When you have that lower voice, people can't hear you. You don't realize it. So he accents getting us to bring up our voice clearly and more loudly. 3, 4. 4. You're going to do 10 punches. You're going to say out loud, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Go! When you say go, your partner's going to go. Go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Go! 5, 6, 7, 8, 9. Exercise in general for Parkinson's is what's going to help reduce the symptoms. So boxing just fit in perfectly as, tackles all aspects that people may struggle with Parkinson's. Typical boxer's program, they focus on balance, hand-eye coordination, reaction time, footwork. There's some cognitive stuff because in boxing, certain numbers equal certain punches. 4, 5. So when I yell out certain numbers, they have to move and react at the same time, so the brain and the body's working together. Jab, cross, hook, uppercut. Research shows that exercise helps with the brain use the dopamine more efficiently. My goal usually is after I work with someone with Parkinson's disease, I kind of refer them out and suggest that they get involved in exercise programs out in the community. When I came to my first class here, was the first time I'd ever met anybody else with Parkinson's. The social gathering that happens here is pretty amazing. These people have become very close in the 4 or 5 months we've been together. That's a big part of it. I kind of push them, past their perceived limits, because a lot of people don't think they could do some things, because whether it's confidence, just in general confidence with their Parkinson's, they don't think they could do it anymore, their age, and then once we get them out there doing those things, they surprise themselves. They realize, I can do these things, the Parkinson's isn't going to hold me back. All right, stance it up, get in your stance, lead foot forward, 1. There you go, 1, 2, 2. I'm Greta Van Susteren, and I think I have the best job here at Voice America because I get to go around interviewing many of the people who work here, the journalists. But Roger Munto, everyone tells me he's the coolest person here. Are you the coolest person here? Well, if they say so, I guess, Greta. Well, that's what they say. That's what everyone says. Everyone says, oh, you're interviewing Roger today? I go, yeah, he's the coolest person here. What do you do here? I'm Roger Munto. I've been a VOA for about 4 years. I do TV and radio. I have my own show. Each day we have a different kind of music, anything from African music, country music, jazz, blues, and of course we do have guest musicians come to the show. Now, how did you end up at VOA? Well, that's also a good question. I was a teacher for so many years, and I'm a teacher in high school. During that time, I have my own TV/radio studio in my house, in my basement, because I always loved the media. I always wanted to be a journalist. But where I was coming from and where I came from originally, the DRC,
My parent didn't want me to do that because it wasn't really a well-paid job. When I came to the United States, I was like, you know what, I can build my own studios and start my own things. I'll start interviewing people and working with other local TV stations back to Africa. So my stuff were on the internet. So I was teaching a class. VOA called me. When I was teaching right in the middle class, this is Voice of America, we're in DC, we saw you online, we want to have you here. They're like, why don't you come see us on Friday? Here I am. Do you love your job? I love my job. Why? Because it really allows me to meet so many people around the world. I meet so many people from all over the world, you know, dignitaries, people off the street, women selling bread in Ouagadougou, you know, kids in the school in Kinshasa. I love that. I love meeting people. I love meeting people from all over the world. VOA is the best place. This is an opportunity for him.